بندش ته به هي چې پای کې یو مسله د استیزان د اجازه وختلو ده چې کوم وینځي غلامان دي یا ماشومان چې له بلوغ ته نه رسیدلي مراهقین دي یعنی بلوغ تقابودي په درې اوقاتو کې باغی اجازه غواړي چې کله د چا کمرې ته ورځي اگر که خپل مور او پلار ولی نه درې اوقاتو کې اجازه وختلا ضروری دي لکه دا ذکر کړي یا ایو الذین آمنوا یا ایو الذین آمنوا ایمان ولهم لیستاذنکم الذین ملکت ایمانکم خامخا اجازت دیواری پتا سکیا کسان چی مالکان ساسو خیلا سنا والذین آکسان لم یبلغوا الحلم منکم جن دی رسیلی بلوغ تا پتا سکی ثلاث مرات دری زلا من بدری اوقاتو کی یہ بوینزی غلامانی یو دا ماشومان جی بلوغ تا نیرسیلی من قبل صلاة الفجر مکد منزل سبانا وحین تضعون ثیابکم من الظهیر او کل جی تاسو دی خپل کپڑی من الظهیر تی پوخت غرمی کی ماسبخیم پٹیم کی ومن بعد صلاة العشاء رسل منزل باسوتن دی اوقات کی با ار سڑی اجازت واڑی ماشومان مو اجازت واڑی جی کل بلوغ نی رسیدی ایو خواہ ماشومان جی بلوغ تا رسیدلی ندی لیکن بالکل واڑ دی پا خبر پوئی گی نا آغا اجازت یا وار ٹیم کی ورزی خلق و خواتا نا مراد آغا ماشومان دی جی بلوغ تا رسیدلی ندی لیکن مراحقین دی مراحق مانا بلوغ تا قابولی پا خبر پوئی گی بری دری اوقات کی با دی والی اجازت واڑی ثلاث عورات لکم دا دری وقتنا دا عورت کارا کولی استاسو بدی امقاتو کی عام طوربان خلق زیادی کبڑی باسی ناسی نجی سڑے ورشی دا چا کمری تا با مای نظر ولگی اگر کد مور کمری دا دا خور کمری دا لیکن جی کلا ورزی بدی دری اوقات کی بخصوصی اجازت واڑی لیس علیکم ولا علیہم جناحن نشتری پتا سبائی نا پاغی بانی جناحن گنا بعد انہا روس ردینا ندینا علاوہ بیا روس نور اوقات کی بیا گنا نشتری چی خام خاطب آلت کرنی اجازت واری طوافون علیکم بیتلون کراتون کی پتا سبانی بعدکم علا بعد ان بازی پتا اس کی و بعض بانی کذالک یبین اللہ لکم العیاتی دارنگی بیان اللہ تعالیٰ تاستا احکام اللہ علیم حکیم اللہ پوئے ذات حکمت والدی وَإِذَا بَلَغَ الْأَطْفَالُ مِنْكُمُ الْحُلُمَ او کل چی ورسی کی ما شمان پتا سکی بلوغتا فلی استادین و بیدی اجازت واری کم استادن اللذین من قبلهم لکا سرن چی اجازت وقتا آکستانو چی مخیا دیونو ما شم کل بلوغتا ورسیدن دا چی کلم بیا کمری تا ورزی دار چا کمری تا نو اجازت بواری بی اجازت با داخلی گینام چی کل پائی کی سوکی گوری عبداللہ ابن عباس ساتا ابن بی ربا حویل ویزا چی دا خپل خور کمری تا ورزم خپل خور می دا نام بزی اجازت وارم آور تیل تا داخوا خیل چی خپل خور دیتا بربندی بی دا خو انسان نے کل با کپڑی اغابت لئی کل با دا غسل ارادہ کئی اور تا دا سیمان کوابل کی اجازت و غرادہ خیستہ عذاب دی کذالک یبین اللہ لکم آیاتی داری بیان اللہ تاصدق پل احکام واللہ علیم حکیم اللہ پویزات حکمت والدین والقواعد من النسائن دا یبل قانون ذکر کئی ردہ فید حرج دپارا کمی زنانا چاہی بڑی گانی شیوی دی او دا نکاہ امیدی نشتری نکاہی برقا مرقا نپسر کی خیر دی وی والقواعد من النساء وناست زنانا اللہ تیا زنانا لا يرجون نکاہن چیغی امید نساتی دنکا کولو اخری عمر ترسیری فلیس علینا جناحن نشتپائی بن گنا ان یضان ثیابهن جائی کیری زیدی کبڑی اخبلی زیدی کبڑی سنی بورقدا پڑھنے کسطر نکی خیر دے زکت سی زنانا جائی تار سڑے مور ہوتا ہوئی اور سید اخبل مور کیا رکی خپائی یو شرط لگئی غیر متبر جاتیم بی زینا نبا اخکار کون کی اخبال خائص لرا دول سنگار بنا کئی داری معازی وزیرت بنا اخکار کئی سر بے پٹی سرب مخولاس بے اخکار کی
دا می زنانی کنا اکثر بری کلو کی بڑی گانی زنانی ری کورون تا ورزی دایی دیسی سطر زورت نی اون سطر کول بہتر دی وان یستعفف نخیر اللہ ونم او زان بچ ساتل غرائی دی دا پارا واللہ سمیعون علی ولا وردن کے پوئے دے لیسا للعام حرج ولا علی العرج حرج دیکھئے او بالقانون ذکر کے دا فی دا حرج دا پارا او دی آیات خط تفسیر آنے چکم عبداللہ ابن عباس ذکر کرے عبداللہ ابن عباس وی وی کل جد آیات نازل شولاتا کرو امالکم بینکم بالباطل دیو بالمالون پا ناروا طریقو مخوری ناروا طریقہ خدام دا چیتر چا مال بغیر دی اجازت دی استعمال ہے خوراکی اشیہ دی نورشی دی بغیر دی اجازت دی استعمال ہے دم پا ناروا خوراک دی بدی کی بازی خلق دیسی کمزوری خلقو معذور اون ناغی و بیاد اخپل اخپلوانو کا ای که خوراک کول چه دا غی مالک با بکور کنو دا بی ای یو گناہ شمارلا چه دا خم یو پرده مال خوڑلی بغیر اجازتنا نو کمچی گوڑان خلکو دارنگی پڑان دو پکی بی بیمارانو دی با اخپل اخپلوانو که جلالنو خوراک بی نکاو بیا چه کل با دا کور مالک نو کسنانو یا ماشمانو با خوراک راولو دا منگ نکو دی که بی گناہ شمارلا دا مالک اجازت ننے کڑے دی آیات کی داغی جواب کچنا دا خوراکو نکولے شئی وجدار چی اجازت اگر دو قسم سر دی یوی سریحی اجازت سریحی اجازت دار جتا دا سو کوئی دا شے استعمال کا یو دے صراحتی دا ازنی حالی ازنی حالی دیتے ویلے کدلے شئی یو دا ازنی سریحی بلی ازنی حالی ازنی حالی دا چی دیو سری حالت دلالت کے پدے بانی چی آغا پا دی بانی خپکی گی نا چی داغا خوراک تاو کی داغا یو بل شیز داغا استعمال کی دا بیتا کولی شی دا کم خپلوان چی دی دا کورو نسو خوراک کی پا غیبانی دا کور مالکان خپکی گی نا لیاز دا خوراکو نکولی شی لیسا علی العام حرجون نشتر پردون بانی سگونا ولا علی العرج یعنی پا گرد بانی حرجون سگونا ولا علی المرید یعنی پا بیمار بانی حرجون سگونا ولا علی انفسکم نستا سپا نفسون بانی دلتا سوال راجی پا خبال نفس بانی سے گناہ مان نفس و گناہ نہیں نا دائی دیر پارجی کرکو لکہ سنگ چی دا خبال کور نتا خوراک کے دا قرنگی را دی خبالوانو دا کور نام تا خوراک کولیشی حرج پکی ما محسوس ہوا انتا کولو چی تاس خوراکوی من بیوتی کم دا خبال کورون نا بیوتی آبائی کم یا دا کورون نا خبال پلارانو نا او بیوتی اماتی کم یا دا کورون من دستاسو نا دا کل بچی جدائی دا مور پلارنا نمور و پلار دایی کور دا تلال شی او سل تر خوراک تیم راگی پلار دی نشتری والتا خوراک تیار دی تاوکو بتا گناہ نشتری سکستا پلار سا پا خوراک سا خپکی ہونم او بیوت اخوانی کم یا رونو یا کورونو دا رونو ستا سنا بیوت اخواتی کم یا دا کورونو دا خوین دستا سنا بیوت امامی کم یا دا کورونو دا ترونو ستا سنا بیوت اماتی کم یا دا کورونو دا تروریانو ستا سنا چی دا پلار دا تر پریم او بیوتی اخوالکم ید کورون دا ماما کانو استاسونا بیوتی خالاتکم ید کورونو دا تروریانو استاسونا دا مور دا طرفنا ما سیگانی چھو تیرش او ما ملکتم مفاتیو یا اسوج تاسو مالکانیو دا کنجیانو دین مراد عبداللہ ابن عباسو یا اسوج دیم شاعتا پخپل دکان بانی پخپل کور بانی پخپل باغ بانی مقرر کرده دی آل تنخواه رکی وادری اختیارات سپارلی دی چی با دی باقی اختیار طول ستا سر دی دی دکانی اختیار طول ستا سر دی او تو ارزی دی نخوراک که نو دی خپل خادم نو دی خپل نوکر نی اجازه دوختو دی زورت نشت دی چنی با اجازه داخلی چی سوکوی تا خود اختیار رکی نا دا مالک دی او صدیقی کم یاد خپل دوست نا دا دوست دکور نخوراکی نو کولیشی مثلا یو سر دی اد خپل رور یا د ترور یا د تر یا د ماما او یا د دوست کور ته لاړ شي هلته څوک نشته دی صرف کور کې ماشومان دي او مالک د کور نشته دی روټۍ ټیم دی تاله روټۍ راوباسي بس ته خوړلی شي دا مه یوه چې ګنې هغه مالک نشته وای به اجازت کړی و که نه به یې کړی خو صاحب کرام چون هغه ډېر پاک خلک و هغې به دا هم لاوله ګناه شمارله لا ورته ویل دا ګناه نه ده خیر دی مالک که نشته دی خو ستا په دې خوراک خفه کېږي نه بلکه دوست دې دوست کورنم خوراک کولی شي یو سړی دې خپل دوست کور ته لاړ شي او دوست دې په کور کې نه وي ماشومان دله خوراک راوباسي روټۍ ټیم دی یا د چی ټیم دی او دې خوراکو کې کولی شي
ولیک دا دوسرا شی او کور کې ودخل کوی چې ستا دوسرا غلی و اغل اول تپوس دی کوي څنګه چې روټیم بخوړلی و که نه اګور لاول خوراک تپوس کوي نو کور خلک چې وي یاو چې روټیم بکړی وي نو هغه خوشحاله شي زخم کړی وي نو په دې خلک خوشحالیږي دا څوک ګنا نه شماري لیس علیکم جناح نشتره په تاسو باندې ګنا انتا کلو جمیعا چې تاسو خوراک کوئ په ټوله باندې اواشتا تنیا ځان له ځان له جدا جدا دواړه قسمه خوراکونه کولی شي یو څه خوراک کوئ دا ډېر بهتر دی یو صحابي راغلی یا رسول الله زمونږ خوراک نه کافي کی ویل تاسو څنګه خوراک کوئ مونږ ځان له ځان له خوراک کوئ یو څه خوراک کوئ په دې کې بیا خیر ډېر وي برکات پکې وي لیکن که سړی ځان له خوراکۍ نو کولی شي دا خبره دی بعضو خلکو کمزوري دي چې ر دی وایي د ځان له خوراک چې څوک کوي وایي دا د هندوانو بره سم دی وایي دا د هندوانو خوی کوي وایي نه نه هندوانو خوی نه دی ځان له هم کولی شي لکه بعضې ځایونو کې څوک چاله مېلمستیا ورکوي نو اکثر په دې هاټ پاټو کې دغه راوباسي وریجې راوباسي یا خوراک راوباسي وي پلیټونه هم بږي هر سړی ځان ته مخې ته دا خوراک دي دا جایز زیمانه نه دي قرآن اجازت کړی واشتاتن جدا جدا کوي کوي یوځای کوي اگر چې یو ځای بهتره وي مزم بکې ډېرې او دارنګې برکات بکې سوا دي فیدا دخلتم بیوتن کر چې تاسو داخلی گی کورونو ته فسلموا علی انفسکم سلام کوي په خپلو هم جنسو باندې تحیه من عند الله په داسې حال کې چې دا دعا د ژوند د الله له طرف نه مبارکتن برکتی دا طیبتن خوشحاله اونکې د زړه ده دا د سلام فیری کله کور ته نه وځي نو دا آداب یې ځکه کور ته لاړ شي لاول ورنه وځي دا د نیکۍ کار دی په نیکۍ کار کې وړاندې والی پکار دی سم کور ته نه وځي ښه په تیز باندې السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بچی به هم دې خوشحاله شي او تا ته به ثواب هم میلاو شي برکات به هم الله نازل کی ته چې کور ته ورشي سلام وکړي بچی هم خوشحالیږي چې ځا سړی خوشحاله دی او چې کله ته نه وځي او نه سلام کې نه چا څه خبرې کې خلک بو چې بیا څه دنیا ورانه شوې ده نه سلام کولته زموږ د پښتنو خو عجیبه عادتونه دي اوس خو الحمدلله رو رو ختم شو جاہلیت رسمونه زموږ په دې پښتنو کې ډېر وو سړی به چې کور ته داخلېده سلام کول دا به عیب شماره ښه زه به ښځې ته سلام کوم وایي نو ولې څه کوې کنځلې وته کې ده وره سلام وته عیب نه ښکاره کېده وته کنځلې وته عیب نه ښکاره کېده قار کور ته عیب نه ښکاره کېږي او سلام وته عیب ښکاره کېږي نو مخکې دی ښځو کې هم ګورې بعضې عجیبه غو دې خوی نه پکې هغې به ځان له د عیب شمارم سړی چرته مسلې اورېدلې وه کور نه کې په جومات کې چې کور ته نه وځې سلام کوئ تلې کور کې سلام کړې السلام علیکم ورحمۃ اللہ ښځې د جواب پسې وته ویل سړیه دا بېغیرته شوې کلې ویل اغیر بیخ دی وزال طرف پیغمبر سلام لیل مولی سے مسئلہ کھڑی دا نا دا سلام کوئی ټول ماشومان پدی بان عادت کی کور کی خلق و تنوی ہوئی چی کل را دی السلام علیکم و رحمت اللہ دعا دا جون دا السلام علیکم سم مطلب دی دا منگا سی و رواج کرزا ولی السلام علیکم و رحمت اللہ اور سنگ خیستال فادی پتا سوری سلامتی وی السلام علیکم پتا سوری سلامتی وی رحمتون د الله ری پتا سی او برکات د الله برکتون ری پتا سی دا دعاګانی دی بل دعاګانی کوم خدای و دعا هم نو پویو جدا دعا د وکنه دا معنا من سری ودنه پویو الله وی ګور تحیته من عند الله دعا د جون د الله طرفنا مبارکتن برکتیم د برکاتم بکی طیبتن خوشالون کی رسلم دا کذالک یبین الله لکم الایات دا رہی بیان اللہ تعالیٰ تاسو خپل احکام لعلکم تعقلون دیر پارج تاسو د عقل کاروالی او د مومنان نور صفات ذکر کئی انما المومنون الذین آمنوا باللہ ورسولی یقینا کامل مومنا کسان چې ایمان راوړی په الله باندې او په رسول الله باندې و اذا کانوا ما علی امر جامع او کله چې دی ویرا سره په یو کار جمع کوونکی باندې یعنی د سیو خبره کې دیو مصروف ای چې هغه اجتماعي خبره ای مشوره کیږي نو ګره د امیر د اجازت نه بغیر ونه وزي لم یذابو دیونزی حتا استادینو تر دې چې دی اجازت واړی دا نه ان الذين يقنا كسان يستادينون كاجدي اجازت غوړي ستانه اولئك الذين ذا كسان يؤمنون بالله ورسوله چې دی ایمان لري په الله باندې او پر رسول الله باندې فیدا استادنو کانو کرج دی ایجاد غوړستان علی بعض شانیم د پاره د بازی کار خپل فاذل لمن شیت منهم اجازت کا واچا د جستا خو شی دی او واستغفر لهم الله بخنه واړه دی د پاره د الله نه امیر د پاره د آداب دی
او دارنګ مشورې والا د پاره ماده بي کله مشوره کیږي او ځکه میټینګ وي نو د مشر د اجازه نه بغیر به څوک بارته نه وزي اخو دې وخت کې بیل شان اوقات غری حالات دي دلته غوړ سره به سمیر دي نار سره به سم موبایل لبرنګ راځي بارته به وزي ستر امیر ته دا نه و چې سر زبرته وسم لکار مې دي د جارنګ را روان نه دا ادا وري او بیا چې کله اجازه تو وړي نو امیر بام هغه چاته اجازه ورکړي چې د خوښ شي کله کله یو سړی آتا وای ته سپیل علی سار شاو اهم مشوره ده او ستا حاضری پکې ضروری ده نو فاذل لمن شئت منهم اجازه کوا چا ته چې ستا خوښ شي دیونه واستغفر لهم الله بخنه واړه دي د پاره د الله نه ان الله غفور رحیم یقین الله بخنه کوونکی مهربان دی لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا دی آیت کی دو تفسیر دی یو تفسیر دار احسان مگر زوی بلنا د پیغمبر تاسو لرا بلنا مورا سر حکم کول مگر زوی بلنا د پیغمبر تاسو لرا بینکم ما بین خپل کی کدعاء بعضكم بعضا پشانت د بلنی د بای تاسو بازو لرا هر څنګه چې خپل منځ کې یو بل ته आवाज وکړي ایوب تر دعوت ور کې چر اشدلتا دای منودل زوري نه دي کنه لیکن د رسول خبره به شنه غړي رسول چته ویل دا وکړ به وکیدانه وي چې ما خو هغه کوم یو کني کوم نه نو سپې کې د پیغمبر بلنه د پیغمبر دعوت دا د عامو خلکو په شان ته م غړي چې ته او چاته وي چې او پلاني عدل تراشا او زما کار دی ما خپل کار دی زما کنه درزم لیکن د نبی خبره به دا شنه غړي د نبی حکم دا وخام خامنی دوی مطلب بده آیات کې داري دعا نه مراد یې आवाज کول مگر زوی आवाज کول رسول تا بینکما بین خپل کې کدعا عباد ګم بادا پشان د आवाज کول د بای تاسو بازو تا لکه خپل مینس کې یو بل توازن کوي او پلان کیه دی خوارشه نبی ته ورسې نه وي چې یا محمد دی خوارشه نه نه دوتیا رسول الله اید اللہ رسول اللہ دا سی خیستا ادبی الفاظ وی دا اشان عام خپل مشران دم چی آوازو نا کوئی دا ادب آواز کوئی پلار دیسی آواز مکو چیلا کئی چر دا تلی دا بی ادبی الفاظ دی نو نورتوی خپا خیستا الفاظ وی پلار سکی وی پلار چر تلی وی یہ پلار دی خواما تو گورا دا ادبی الفاظ دا جمعی سی غی استعمال آوا دمینی و دا محمد دک الفاظ دا زنجی علکان لکی یو بل توازو نا کئی یا تشپیلی ہوئی شپیلی و پلار تا نوی وره شران تا بشپیلی نو هی قد یعلم اللہ الذین تسللون منکم یقینا پیجنی اللہ کسان چغی خویی کی منکم بتاز کی لیوازن پٹ پٹ دا منافقان و صفا ذکر کئی نبی بچی کر ناس و مجلس کی دعوت بیکاو قرآن بلوستو منافقان چیو ندیو با یو بل تکتل مکی تیرشیو کر سور توبہ کی دیو با یو بل تیشاری کولی چو کهمونی نی نجی کل با تیوی رجی سو کم نینی بس غدلی و پروبانی ہوا تا قرآن دا مجلس سم دا قشان تا وطل اللہ ویزم پیجنم تا سوی دا قرآن مجلس تا تیخ تا کوئی او پٹ پٹو زیدم پیجنم قد یعلم اللہ الذین تسلل نمینکم یقینا پیجنی اللہ کا سان دا ورے معمولی خبر مش باری ها قرآن مجلس سکر ای و دے کناس زوری و دین تیخ تا کول و دین تلل بغیر دا اشد زورتنا دا ورے گناہ دا حدیث بخاری کی راغلی نبی صلی اللہ علیہ وسلم یو پیر صحابہ تو بیان کاو صحابہ خود سی چائی وکل کین اصل ودی سی پتوجو بنا سو کان علی روسهم الطیر گوی کہ بسرونی مرغان ناس دی پدی کی ادری کسان رال دری کسان رال دی جمعات پر خواش تیری دل چوی قتل دن نبی ناس سے خبر کی خلق تا ایو کس چو نو اگر فورن ران نو ترا غیس کین اس پا مسجد کی پا حلقہ کی سے بے منتکین اس بکی ابل چو نه ایسه له ودرې ده لاړ شم کلان شم خو بس به حیا واره لږی سراغ کې ناستو ادریم چو نه ایسه بے باک شان ته په مخ باندې سلاړ نبی صاحب او ته وی عزت او درې کسان خبردار نه کموي درې کسان را الله یو چو د پخ پر سر کې د الله دین لزی ور کو الله هم د لزی ور کو دا دویم چو د حیا وکلا حیا ول اور لږ څنګه لاړ شم سلام ده حیا وکلا چې زم تا ته سن شمیلې ویا دریم جو فاعرض فاعرض الله وانو دې دریم مخواړو بس سلام تی مخواړو چې زماړو نه پکار نه سری ګدا زمره سخت خبره ده قد یعلم الله الذين يقنا في جن الله كسان يتسللون منكم چې خوي بتا ذکر لوادن پټ پټ فليحذر الذين يخالفون عن امري
ویدریگا کسان جریو مخالفت کئی دا حکم دا نبینا ان تصیب هم فتنتون چو برسی دیو تا فتنا فتنه سر گمرائی دا با گمرائشی او یصیب هم عذاب علیم یا برسی دیو تا عذاب درناک دا نبی دا مخالفت پوجب بانے بتا عذاب علیم ورسی گورا دا نبی پا حکم مخالفت معمولی حکم دا این مخالفت چاکڑے دیں سمر نقصان شوی دیں په احد کې صرف صحابانو اجتهادي غلطي وشوه. اجتهادي ګورې ګنهګار هم نري اجتهادي غلطي دې دا وشوه چې دا ډېرکۍ نه څلوېښت کسان را کوش شول او دای په نتیجه کې اویا کسان شهیدان شول. څومره نقصان وشو؟ دارنګه یو سړی و هغه خوراک کاوه چې منافق و. خوراک یې کاوه نو په دې چپ لاس باندې کاوه. نبی وتل په دې ښی لاس خوراک کوه. هغه ورته لاس ته دیو زما طاقت نشه چې بری خیل اس فراو کوم. یو ما منعه الا الكبر سر تکبر په جوانی د نبی دا خبر ونه منودلا. نبی او ته لست طاعت تریاړو طاقت ون لري فما رفعها الى فيه. الله سي خليتم چت نه کی شل شو. الله سبحانه شل شو. الان ګیدا ګور معمولی خبر مون تخکار کی و سمر تکلیف و تملاش او یصیب ما عذاب الیم یا ورزی تا عذاب درناک. الا ان لله ما في السماوات والارض اخر کی دعوت توحید به مات گئی. خبردار یقین خاص اللہ په اختیار کې ریاست چې په اسمانونو کې او په زمکه کې لري. قد یعلم ما انتم علی یقینا پویږي الله په حالا چې تاسو پای باندې وي. ویوم یرجعون الیه او په ورځ دی واپس لشي الله ته فینبئهم بما عملوا نو خبر ورکړي دی ته په هغه عملونو باندې چې دی وکړي. والله بكل شيء عليم. الله پر شبانی پوی دی. سورة الفرقان دم کی سورة نگیری دا سورة النور سے ربط داری مخیر توحید و شرک میں اس کی فرق ذکر کو پا بیان دمی سال النظر پا دی سورة کی با دا موحدین و دا مشرکان و دای فرق ذکر کئی پا بیان دا صفات و سرا و صفات کی فرق آره مخیر مثال ذکر کر اللہ و نور السماوات و کظلمات دلته به صفات ذکر کئ. مقصد په دې صورت کې رد دی په شرف البرکات. برکات ورکوونکي صرف یو ذات دی بل څوک برکات نشي ورکولی. دیو جن دا دعوه به ذکر کئ درې کر تبارک الذی تبارک الذی درې ځل به ذکر کئ. بسم الله الرحمن الرحیم تبارک الذی برکتی ریا غزاد نزل الفرقان چې نازل کړی دی فرقان. فرقان د قرآن نوم دی حق او د باطل منځ کې تمیز راولي. نازل کړی دی فرقان العامی په خپل بند باندې لیکون للعالمین نذیرا دیر پاره چې شیر ټول عالم د پاره ير ورکوونکي د عالم نو مراد انسانانو پیریانی. الذی ذل ذات له ملک السماوات والارض چې تل ربا چې د اسمانونو د زمکی دا ولم یتخذ ولدا او نی دی نی ولا زی ولم یکن له شریک فی الملک او نشته د پاره شریک با شی کی. وخلق كل شيء پیدا کړی هر یو شی فقط درو تقدیر نو پانداز کړی در په خاص انداز سره بیارت کی بشر بانی. واتخذوا من دنیا الیاتن دیونی ولی ما سوا د الله نه الیاتن نور خدایان نور برکات ورکونگی. لا یخلقون شيء نه نش پیدا کولی شي وهم یخلقون دی پیدا کېدلی شي. ولا یملکون لانفسهم ضرا ادي اختیار نه لري د خپلو ځانو دپاره ضرا د ضرر ولا نفع نه نفعدي ضرر هم نه ځان نشي دفع کولی نه فایده ورکولی شي. ولا یملکون موتا دي اختیار نه لري د مرګ ولا حیات نه لري ژوند ولا نشور نه لري دوباره ژوند و زجر ورکوي په انکار د قرآن باندې. وقال الذين كفروا ويا کسان چې کفر یې کړی دی ان هذا الا افک نری دا مگر دروغ دي افترا او جرزانې جوړ کړی دي. وآنو علی قوم آخرون و مدد کرد سر پدی بان خلق نورون. فقد جاو ظلم و زورا پس یقینن دیو راتا گو کو ظلم تو دروغی وینا تا غر دروغی و تلل. وقالو دیو یا ساطر الاولی نا قسی دا ولنو خلق دی اکتتبہا چلی کلی ببل شابانی اکتتاب لکی بل شابانی لیکن زکر نبی اخبر لیکن نشوی کولی دیویر ولدائی ببل چلی کلی نی. فیتم لالی نو بیان دل شدتا بکرتن سبئی واسر نو بی گئی سبا بی گئی دے سوتئی ابھی منگ تو بیان دا دیوی زامو لگا و دائی جواب کئی. قلوا نبی انزل الذی نازل کڑے دل رازات عالم السر چی پوی او پٹو خبر بانی فی السماوات پاسمانون کی ولر دیو پزمک کی
انه كان غفورا رحيما يقينا الله بخنكم منك يا رباني. وقالوا ما لهذا الرسول ياكل الطعام ويمشي في الاسواق ديك زجر دي بين كادر رسالت بني. وقالوا دي واي ما لهذا الرسول سري دي رسول لبار ياكل الطعام ويمشي خري خوراك ويمشي في الاسواق غرزي بازارون كي لولا انزل لي ملك ولنشي نازل يدل يدل يوم ملك فيكون معه نذيرا تشيه ده سرا يرور كون كي ده سرا وملكرتيا كي يرور كي او يلقى اليه كنز ونشي غرز يدل يدل يو خزانا او تكون له جنة يا ولنكي يدل بار يو باغ يا كل منا چه خوراك يدائنا. وقال الظالمون وعي ظالمان ان تتبعون تاستا بذلينكو الا رجولا مسحورا مگر دیو سڑی چی جادو پی کڑے شوی دے دڑیر شیط رازو نیو وکلو دی جواب کئی اندرو گرا کئی فضربو لکل امثال سرنگ دیو بیانی ستال پار صفتنا امثال مانا اوصاف فضلو با دی گمراشو فلا استطیعون سبیلا نوی طاقت نگری سمیلا رے تبارک اللذی انشاء جعل لکا خیر من ذالک در دی مقی سوالات و جوابات دی دل تبارک مانا دا برکاتی اخری ورکونگی تبارک اللہ دی برکتی دیا ذاتی نشاک چتو واری جال لکا خیرم من ذالکا دربگی تا تا غرد دینا دا کم شدی وی جنات جنتنا تجری چی بی گبا من تاتی الانہار لاند لغین ولی وی جال لکا قصور دربگی تا تا بنگلی خوردی خلق دا مقصد ندی مقصد دیو بلی بلکدو بی ساعتی بلکی دیو درو جن کئی قیامت لرا واتدنا لمن کدو بی ساعتی سعیرا امانگ تیار کڑی دا چار پارا چی درو جن کئی قیامت لرا سعیرا نور بلک لے شویم ادارا تن کل چوینی دیو لرا من مکانیم بعیدین دزیل رینا سمیعو لہا دیبو ریاغی دا پارا تغییدن غلمبی دل غسی دو جن و زفیر نو اسویلی غسی دو جن بغلمبی گی دن یسویلی بیوم کئی وَإِذَا أُلْقُوا مِنَا مَكَانًا ضَيِّقًا أَوْ كَلَا جِدِيُوا غَرْزَ وَلَشِيَدِي جَانَمْنَا پَتَنْ زَيْكِ مَكَانًا ضَيِّقًا بعض مفسرين ولي دسي تنگ زي بي لك عدیس عبدالله بن مسعود كده لي لك با ديوال كي جميخ صده ورطاكوي دق شان بديو پا دي تنگ زي كي سي ورطاكو عليش كَلَا جِدِيُوا غَرْزَ وَلَشِيَدِي دعو ہونا لکا ثبورا دی بغاڑی پدا سے کی حلاکت چقی بوئی چاہی حلاک شو او بیلی چیلا تدو لیوم ثبورا واحدا مغاڑی نن رزی یو کرد حلاکت وقدو ثبورا کثیرا غاڑی حلاکتو نڈیر سفیدن کی قلوا نبی آذالک خیر آیدا اور غردیں دالک اشاردی السعیر تلا آیدا اور غردیم جنت الخلد اللتیم او که جنت دا میشوالی آغا وعد المتقون جواده کلشید متقیان سران کانت لهم جزا و مسیران وی با دیر پار بدلا و زید ورگرزید لهم لهم فیا مایشاونا دیر پار بدی جنت کی باسی چی دیوی غاڑی خالدینا میشبی سری بزلبان دیا با دلمی لوی کانا لعربی کوادم مسئولا دستا پا ربانی وعد غختلی شوی دستی وعدر چی بومنانی وعدی سوال کئی دائی ویومی آشورون پاور چراجون وکی دیو لرا ومی آبودون و آچالر شدی بندگی کئی من دو اللہ ما سواد اللہ نا فیقولنو بویا اللہ انتما طلتم عبادی ایتاسکم رائی ترابلین ازما بندگان حاولائی جدا کسانی ام هم ضلو سبیلو کدی وعدی دلیو ساملارنا قالوا ديواي سبحانك پاکر تالرا ما كان ينبغي لنا نو جائز من دپارا نتخذ من دونك من اولياء چمن نيولي ما سواستان من اولياء نور مددگاران ولكن متعطهم لیکن تا مزید ورکڑیو دیو توابعوم دیو مشرانو تا مزید آئیو کدو مر دیو ورکڑیو رزقون دیو ورکڑیو مالون دیو ورکڑیو حتی نسو دکرا تردیج دیو ورکڑیو زکر لرا زکر توحید توحید قرآن ارکڑیون وکانو قوم امبوراو دیو قوم علاکیدون کی دا معبودان وردی عبدانونا براتو کی او دیو تکزیبو کی
فقد كذبوكم الله بديتوي فقد كذبوكم بس يقينا تاسو دروجن کلی د خپل معبودانو بما تقولون په خبر او چې تاسو ویلي فما تستطيعون ان تساقطن لري صرفا داول العذاب ولا نصرنا مدد كولوم ومن يظلم منكم او چاج ظلمكم بتاسو کې نذق عذابا كبيرا من بو سکوا تاسو لي او دا سوال جواب ده کې چې کوم مخ کې دیو ذکر کړي او مال یاد الرسول یاکل الطعام ويمشي في الاسواق دی الله پیغمبر ولی خوراک کوي بازار کې ولی ګرځي دا یې جواب او ما ارسلنا قبلك من المرسلين من نور علی گلی مخستان پیغمبران الا انهم لا یاکلون الطعام مگر هغه به خوړ خوراک ويمشون في الاسواق او ګرځېدل او بازارونو کې وجعلنا بعضكم لبعض فتنه من غرزولی بازی بتازو کی دا بازو دا پارا فتن تن امتحان اتصبرون آتا صبر کوئی وکان ربک بصیر و دی رب ستالی دنگی وقال اللذین لی ارجون لقانا دیکھ بل سے ضرور کی پہ انکار دا رسالت بانی وقال اللذین وعی آکستان لی ارجون لقانا چی عقید نساتی زمون دا ملاقات انہ دوبارہ جون لولا انزل علینا الملائکہ ولی نشینا زید لیمون بانی ملائک او نرا ربنا یا ملیم ولی منگنی نوخ پل ربم دیت بانی ویلی کی لقد استکبرو فی انفسیم یقینن دیل ویو اکلا پا قل زنو کی واتو وطوان کبیرا او نا فرمانی ویو اکلا فرمانی لویا او سرکشی ویو سرکشی لویا او سولا تخفیف ورگئی چی ملائک وار چی ملائک ولن رازی یو میرون الملائکتا پاورا چی دیوینی ملائک لا بشرا یوم ایدل المجرمین نبی خوشالی پدا ورځ د پاره د مجرمانو او یقولون دی بوای داخلك حجرا محجورا پنای واړو پنای مضبوطا مغل را آزاد پر ایرا کین وقدمنا الى ما عملوا من عمل دکم نیک اعمال جکړی عام فائدہ نه کین وقدمنا الى ما عملوا او من قص کړی هغه عملون تجدیو کړی من عملین د سامل لا فجعل الله منگر زول ایل رهابا منثورا دړل وزول شوی دړم دی جوړ کړی چال وزول شوی اصحاب الجنه یومئذین جنتیان جی یومئذین په دور زبانې خیر مستقر غربی بزید او سیدل کی واسن مقیل او خستبی بزید آرام کی تو سیدو زم خسر او آرام زم خسر نو قیامت تو سہو ذکر کی ويوم تشقق السماء بالغمام اپار چوب چوی اسمان بالغمام پوری سرا دیس مطلب دی دی مطلب دار یوم تشقق السماء بسبب نزول الغمام مراد تی ندی ملائک دا ملائک جی کم دینو دا بارا کزی اسمان بہو چوی گی او بیاو پاگی نوریزی را کزی او پا دا وریزو کیوم ملائک وی او دارنگی اللہ عمرہ کشی یا د دې ملائکو نه تعبیر په غمام سره کړي به سبب نزول الغمام چې دې ملائک پاور چې او به چې اسمان بل غمامې پورې زو سره ونزل الملائکۃ تنزیلا را کوز به کلیش ملائک پر را کوزیدل سره الملک یوم الدین الحق با چې په دا ورځ باندې حق د الرحمن د پاره رحمان ذات وکانی یوم الکافرین اسیرا او د دا ورځ به کافرانو باندې سختم ويوم يعض الظالم على يديه او پاور زبانی چک بلګی ظالم سره په بل الله سنبانی دل ظالم نو مراد المخالف للرسول سوچ در رسول مخالفت کین دا به چک لګی په لاس باندې ډیر غصه دی وجنا ويقول دی وای علی تنی افسوس سے مال اتخذت مع الرسول سبیلا چمانی ولی وے در رسول سره سبیل لار تګم کاش د نبی تابعداری میکړی وی یا ویلتا افسوس تے مالرا لیتنی کاس شما لمت تخد ما نوینی ولی فلانا خلیل افلان کے پا دوستانی سرام لقد اضلن یعنی ذکری قنن زیاد ولی ما دا ذکرنا دا قرآن بعد جانی پس دینا چرا لی ما تا وکان الشیطان ولی الانسان خدولا او دے شیطان دے انسان دا پارا شرم انگی دو یا قول اللہ دے اللہ وی شیطان انسان لر شرمی یا دا دی انسان قول لے پخپل بانے دے وی پورز قیمت او دے شیطان دے انسان دے پار شرمون گے وقال الرسول وائی برسول یا رب زمان ربا ان قوم اتقدوا هذا القرآن
یقیناً زما دی قوم نیولی دا قرآن مانشورا پری خودلی شوی دای پری خودلی دای عباس کرنلی دای بی فیدی کرنلی دای اعتراب سو کئی دا برسول کئی او پا دی خلکو بانے بے کئی نوچه قرآن سو پری دی طول مر کی چرتا پا کلو نتیر شیو دی روان لی او پا نور و علوم کی دنیا ٹیم دی رئی خب کیو بنا گو رئی خدا بازی ملگری نور و علوم لٹیر ٹیمو نوار گئی سور لسکالا شپار لسکالا تل لسکالا پیش دی دی پکی دا پکی پل لے پکی او دا پکی فلان دی او دا فلان ڈگری نیمی قرآن لٹیم نوار گئی قرآن لروغ یو کال نوار گئی چرتا چراش روغ کال ولوار کما چدا خب پورا یاد کما تو پتا بانی پیغمبر دا غنہ کی اعتراض نکی پورا زقیمت بانی او جی پیغمبر دا بانی اعتراض ہوئی کی او دا اللہ درباری نول استادا استاد سخی ریتا سب سکی وقال الرسول وائی ورسول یا رب زما ربا ان قوم اتخذوا هذا القرآن یقینا زما دی قوم نیولی و دا قرآن محجورا پری خودلی شوین وکذالک جعلنا لکل نبی عدوا من المجرمین دیکھ تسلی نبی تور گئی او دارنگی من گرزولی و داری و نبی دا پار عدو ان دشمنان من المجرمین آد مجرمانونا وکفا بی ربک هادیا و نصیرا او کافر سارا بھدایت کون ان کے او مددگار وقال الذین کفروا دیکھ بس جر دی پی انکار دا قرآن وایا کسان چې کفر کړی دی لولا نزل علی القرآن ولی نشی نازیدلی بدوان قرآن جملتا واحدتا پا یو زلبانی دا لگ لگ سل رازی کذالک دق قرنگی نازلو یعنی لگ لگی نازلو لینو ثبت بی فوادکا دیر پارا چی مضبوط که بدی سرستا زلان یعنی واقعات رازی مشکلات مصیبتون رازی نو اللہ فوراً آیاتون را لیگی نبی تا تسلیم ملوی که پا یو زد راغلی بی دور تسلیم ملوی دلان لینو ثبت بی فوادکا دیر پارا چی مضبوط که بدی سرستا زلان ورطلنا و ترتیل من وزاعت کولو دی پا وزاعت کولو سران ترتیل یو مانا دا وزاعت وزاعت کولو دی پا وزاعت کولو سران دو مانا ورطلنا و ترتیل من صفالولو دی درا پا صفال وصلو سران ولایاتونک بی مثلین دبل تسلی دا دی نراؤنی تا تیو اعتراض مسل مانا دا اعتراض دا إلا جيرا قبل حق مگر مگر اولو تا دا جواب و احسن تفسير و خيصة و ذات کلم شدی اعتراض کے من جواب راولو خيصة و ذات ام کو وستخیفر قیدی منکری دا قرآن تا الذين آکستان یو شرونا جدی و جمع قلشی علاو جو ام پا خلم خنو بار الى جہنم جہنم تا اولائی کا شر مکانا دا کسان دیر ناکار مرتبی والا دی و اضل سبیلا او دیر او دیدون ان کی رسم الارنا ولقد آتینا موسی الکتاب دلیل نقلی ذکر کئی دا موسی علیہ السلام دا پار دا رد پا دی منکرینو بانے اور تصریب کی اور کئی نبی تا یقینا منگو رکڑے موسی علیہ السلام دا کتاب و جعلنا ماہو آخاو حارون وزیرا منگرزولیو دا سرا رور دا حارون علیہ السلام وزیرا ملکرین او کار کونگی فقل ذبا الالقوم اللذین منگو اللان شے دوارا قوم آغا کسان تا کردو بی آتنا چطر جن کڑیو زمانگ آیاتنا فدمرنا و متدمیرنا من حلاق لئی لرا پا پورا حلاق سرام و قوم نوحین من حلاق کڑیو قوم دنو علیہ السلام و قوم نوحین من و دمرنا قوم نوحین من حلاق کڑیو قوم دنو علیہ السلام لما کذب الرسول ہر کل چاہی درو جن کڑیو پیام بران اغرقنا من غر کڑیو ایل را و جاننا من ناس آیتن منگر زولی وعد پار دخل قیاتنی ونقد عبرت وعتدنا لظالمین عذابا علی امام انتیار کرد ظالمان دا پار عذاب درناک نور قومون ذکر کی وعدن من حلاکنی وعدیان و ثمود و سمودیان و اصحاب الرسی او خواندان دا کوئی دیکھ یو قول لاده چی مراد دینا دی صاحب یسین روز سورت یسین کرا دی دخ پل قوم دا دعوت ورکاو قوم راولا گیر دی کوی تو ارتاو بی بی دا بار بانی گندگی نی ورار تلی بده گی بل قول اللہ نی مراد دینا صحاب الی خدود دی بده گی صحیح تحقیق دار ہے چی دا یو نبیو بس قوم جنی کوی تو غرزوری دی بی اللہ عذاب را وصلی خب پورا تفسیر قرآن کن دی ذکر کردی لکہ امام قرطبی آزی کر کردی چی دا حنزل دی حنزل دا یو نبیو دا انم حنزل و غدا نم قرآن کن دی رائن حدیث کرا گلی خلکو دیکھوی تو غرزاو بی بی دبرا دا خزلی مزلی و دا گندگی نبی ورار تلی ایسی اب کیا تا دفن کو بھائی بنی اللہ صحابرہ وصلیو
واصحاب رزي وخاندان دكوي وقرونا بين ذلك كثيرا وپڑی پا ما بين دي كديري وكلن ضربنا له الامثال او هر يو تاو بين کرو مثالونا وكلن تبرنا تدبيرا او هر يو من هلا کرو پا پورا لا کسرا واقع دلوت علیہ السلام عامل تخفیف دا پاس ذکر کئی ولقد اتوا على القريه التي امطرت مطر السوي او يقين اندي وزيرا زي پاکلي باندې چې باران بګلشه او باران ناکارا د کانو باران په شیو په لوط عليه السلام په قوم باندې افلم يكون يرونا نعديون دي جينا الى بل كانوا لا يرجون نشورا بلکې دي واقعدا ساعتين نشورا د دوباره جون واذا راو کا کر شریو تاويني يتخذونك عديونني ستالرا إلا هو زون مگر پٹو قصرا مصرے د بس کی سوئی هذا الذي ادا کستے باث الله رسولا شرع لك الله تعالى رسول در مصرے بتر ویل شدا کستے جدی ہوئی زر رسول ان کا دل یضلنا عن الیاتنا یقینا قریب واچ منگی اڑ ولی د خپل الیا و نہ لولا صبرنا علیا کچرت من نی ٹنگ شی پائے بانی وسوف يعلمون وزر دی جدی و پوئی شی حين يرون العذاب كما كي دي ويني عذاب من اضل السبيل چي سو كوري دن كي سميلارنا ارايت من اتخذ الى هوا ديكم تسري ور كي نبي تا ارايت تاري دل من اتخذ الى اسو چي نيول دي خپل اعلان هوا او خپل خواهش دريو مطلب داري چې الای د خپل خواهش مطابق جوړ کړي دي چې کله خوخه شي نو بوت تسیده کوي کله خوخه شي قبر تسیده کوي کله خوخه شي ګټه تسیده کوي تاسو صاحب کرام فرمایي کله خپل جاهلیت هغه واقعیت بیانوي یو دا جاهلیت عجیب دور وي وای موږ با چې کله یو ګټه به مون تلاور ته خیسه ښکارا شو دای بندگی و شروع کړه چې کله بل ورځ برات چې بل ورځ برات راځي نه خېسته ګټه بل ښکارا شو هغه وو غرزوره هي ته هم سیدې شروع کړه د خواهش مطابق الہ خپل جوړ کړی دی دوی مطلب یې دا دی چې د خپل خواهش نه الہ جوړ کړی دی لکه څنګه چې د الہ تابعداري کیږي د قرنګ دی د خپل خواهش تابعداري کوي ارایت تلدل من اتخذ الہ هغه سوچ نیولې دی خپل الہ هوا او خپل خواهش افانت تکون علی وکیلا وای ته بشی دا وبشکول بانی وکیلن زموار ام تاسو باندې اکثر هم یسمعون ایت ګمان کې چې یقینا اکثر بری کیه او یو یاقلون یاقل لري انو ملا کلنا من ایدیو مر پشان تر چار پیار ودی بل ما ضل السبیلا بلکې دی ورډیو رکونی کې لري سملار لرا نور دلایل و ذکر کې د الله په توحید الم تر الى ربک تنغور خپل رب تا کیف مد الظل جسرنګ یو کټ کړه دې سورې مراد دین سورې دې مین طلوع الفجر الى طلوع الشمس سبا جکل راوخی جی د نور درا خطی پوری دو کټ سورې دې ولو شاء لجعل ساکنا او کچری خو خو د الله نو ګرځولې به دې لرا ساکنا ولال بزیبانی اډول سری و نور بند راخی جوړې ثم جعل الشمس علی دلیلا بمنگر زول دی نور پدی بانی دلیل سور دا پنور بانی معلومی کنور نوی سور چانه پی جانتا دای گوره به طریقه دا نعمت زیگر کرده چلاوی دا سور میوگت کرده بیمی نور را خیجه ولی دی دا دا اللہ نعمت تا دی پا قدر آت سو پویی جدا نئی ولی ها دا بار ملکونه کی وری بازی ملکونه کی داشتنی خاص کر بری ناروی کی سویڈن کی ڈنمارک کی بدی کی بازی علاقی اشتری اگر یو زمل گرے ہو یو بغانے دے دی نہاں دی سٹوڈن کی اسی جی نمہ سے بری وارسا بھائی را بیتا ہوا نہاں دی سے کی اسی دا ما تو دل تشپک میش دی نور نہیں ویل ما دی سی ویڈی ہم بے لگر آولی گلا نمہ سنگ حالاتی ویلا سار نرے سار چری دا سبا صادق راوخی جیو بے دا نور را خاتی پوری دا خڑی تو لورز دا قشان دا خڑی ویل مل تا سکه ودا هډه ګران جن ور نه خدا انسان بدن خرابي یوه دی کېول من هر ما سوتن د ویتامین ډي ګوري غوروي چې وینې غوروي دا بدن رپی کیسول مل تا هډه ګران نه را ویل چرته په شپږ میشت کې سپاو ساده پر لګ نور را ښکارې چې به ته پناه شي ویل دا د الله نعمت دی بازي ملکونو کې دا نشته دی دلته مونږ باندې دا نعمت را لګلې دی چې نور را وخیږي اخړه ختم شي
ثم جعل الشمس عليه دليلا بمنگر زول انور پای بانی دلیل ثم قبضنا الینا قبضا یسیرا بمنگر آکا گودی سوری لرزان تربتا قبضا یسیرا پراخ قدر لگو لگو سران رفتار رفتار بانی دا سوری ختمی گی نور رازی بمکملی سران سوری ختمشی وهو الذي جعل لكم الليل لباسا بنور دلائل ذکر کی اور نعمتوں ذکر کی وهو الذي ودل عزات جعل لكم الليل چگر زول استاسر پارش پا لباسا جامع کپڑا دا لکہ سنجی با کپڑا کی خلق پٹی گی دقرنگی پشپک کی مخلق پری کورونی کی پٹی والنوم سباتنہو خوف دا پار دا آرام سبت کی مانا دا قطع کی دلوی پدی خوف سرم خلق دا طول نور خلقو نجودا شی کرشی استا والنوم سباتنہو خوف دا پار دا آرام وجعل النار نشورا وكرزول دا ورز نشورا دا پار دا خوری دلو دا وید اللہ نظام دے دا زبار بار ویم اللہ نظام کی گوتی مو آئی ورد دا بعد غلق دا اللہ نظام بدلی خاص کر پدی روجہ کی اس یو آگا سڑے چاہد شپی عبادت کی حوضہ بیل خبر دا دا زنی خلق عجیب روجہ نیزی طول شپا گرزی طول شپا اب بیچی کل سباشی نے بیٹ طول ورزو دی نیزا سر روجہ دا لکه پرونی ملګری خبر راکولې له کستې مې چې څنګه روزه څنګه شه روزه هډې را مزدار ده ما چې خا څنګه روزه ته نیږي مې چې چربانګ پوری ګرځم خبر غرنا اس نیمو غب شپ له ګوم چرته ملګرو سره یا چرته پیش کومه او دیگر پښمنه وکم بد به ود شمه به 12 بجې را پاسې کومه جب به لار شم بازار کې سودا مودا وکم چې سودا وکم راشم به ود شمه به ود شم چې به مخام تر پاسم دې تم سره روزه وې د سره روزه ده دې ته خوب وې دا خوب روزه ده دته خوب روزه ویلې کی نک چرته قران ته لکینه د الله ول قران به کې الله ول قران میاشته دته غو شهر القران ویلې شوی دا یو دار روزه دی دې روزه سم مقصد دی چې خوراک نه کوي خوراک خو دې د پار نه کې چې شهوات دې کم چې عبادت خو کې چې عبادت به کنه کینو از خوره بند کنه دې سپید ده د الله نظام کې ګوتې مو وایي دې ورځي آرام چې کم دې سر د گرمی پټې کې دې لک ساده پر قیلوله وته کیا کوي خیر دې نور جی کم دینو آرام د شپې د شپې آرام کوي د ورځې خپل کارونه کوي دا الله نظام جوړ کړی دی وجعل النار نشورا ګرځونه د ورځې د نشورا د پار د خوري دنو او هو الذی یدل عزات ارسل الرياح چرالگی هو اگانې بشرن زیر ور کون کی بیان دی رحمتي مخکې دراتلو د رحمت دانا چر رحمت سره باران وانزلنا من السماء ماء طهورا من نازلی کړی د اسمان د طرف نو په پاکونګي لنحي به بلتم ميتا د پار چې موږ تازه کو بده سرزم کوچا ونسقيه من وسکو د لرا مما خلقنا غچاته چې موږ پیدا کړی دي انعاما شرپيان توا ناسي كثير انسانانو ډیرو تا انسانانو ډیر ذکرل ټولې ونویل وجدار چې بازي علاقو کې بازي وطنونو کې خلق دا پلټر وبس کی هر بارانو بنئ سمندر وبس صفاکي وا خلق سکی ولقد صرفنا بينهم او یقین منگا چلولی دا او بو ما بین دیو کی چلولی دی پدې زمکه کی خاص خاص سرګون نی پای کی چلی دلی لیذکروا دیر پار جیون نسیت والی فابا اکثر الناس پس نک اکثر اکثر خلق الا کفر مگر نہ شکری ولو شئنا لبعثنا فی کل قریه نذیرا دکم تسلی نبی تور گئی او کجری من غختلی نو خام خام برالی گلوی پا هر یو کلی که نظیر نیر ورکو انکه او تو خو من طول دنیا ترالی گلی دستا یو احساس دی فلا تو دین الكافرین نو خبر ممن دا کافرانو و جایدون بیهی جهادن کبیرا او جیاد کو دی سرا پا دی قرآن بان جیادن کبیرا جیاد لوی بل دلیل ذکر گئی و هو الذی ادل عزات مرج البحرینی جیو زی روان کړی دو دریا بنا ها دا دون دایو دے خوک فراتون تند ماتون کرے و ها دا مل خون دا بل لی مالگین اجا جون تریخ دے مرے کن خری یو دا اسمان اوبری یو دا سمندر اوبری دا دوار اوبچی دی که فرق دے دا اسمان اوبچی کم دی نا خوگی دی کم جو بارانو شی خوڑو نا دا سندونو دا و سمندر اوبچی دی ترخی دی خدا دوار اللہ یو سیر روان کړي بڑے سمندر کی منز کی بکی بالکل پردم دا یو ول مای تجاوز هم نشی کولے تاسو ویډیو غانی قتل یی ډیر شه وجعل بینهما برزخن پیدا کړي ما بین دی کی یو پردا وحجر محجور او یو مانع مضبوط من کون کی مضبوط او جام د قپر دا
کور یو بس خلکی گی نا دوالی وزی روان دی بد دی طرف خوگی و بی دی طرف ترخی و بدی منز کی پرده دا اپرده معنویت سکی نینی دا دا اللہ دا قدرت دلیل لی و هو الذی و دا اللہ ذات خلق من الماء بشرن چی پیدا کردی دی دوبو نا دوبو دا نطفی نا بشرن انسان فجعلو نسمن گرزولا الارا نسم والا و سرن سرگنی والا دو قسم رشتی دی یو دا نسم دی والا سرگنی دی وکان ربک قدیر و دی ربستا قدرت والا رد کی بیا پس شرک بانی ویعبدون من دون اللہ دیو بندگی کے ما سوا دا اللہ نما لا ینفعهم دا چاچی پیدا نشی رسول دیتا ولا ینظرهم نو تزر رسول شی وکان الکافر علی ربی ظہیر دی کافر خپل رب تشا کون کے علی بما دا الہ بانی الہ ربی ظہیر خپل رب تشا کون کے اس بات رسالت بیا کہ نبی تے تسری ور گئی وما ارسلناک الا مبشرا و نذیرا من نیر علی گلے تو مگر زیر ور کون کے ور ور کون کے قلوا نبی ما سلکم علی من اجر زنا والم سا سن پدی بیان سمزوری الا من شاء يتخذ الى ربي سبيلا مگر سوچیو غالی جیون اسی خپل رب تا سبیل اللہ رضا تا نور اس تو غالم صرف دا غالم شی اللہ تا روان شی بل تسری نبی تور کئی و توکل علی الحی الذی توکل کو پا جوان دی ذات بان الہی موتو چی نمری و سبی بحمدی پاکی بانوا سردستان دانا و کفا بہی بی دنو بی بادی خبیر او کافی دی اللہ پا گناونو دخبر بندگانو بانی خبیر خبردار اللذی دا اللہ ذات خلق السماوات والارض چی پیدا کلی اسمنو نوزمکا و ما بینو ما اواسو چی ما بینی دوارو کری فی ستت ایامین پا مقدار دشپگو رزو کی ثم استوال العرشی بیا برابر شد پارش بانی الرحمن و دغ رحمان ذات دی فسأل بی خبیرا سوال کو دانا چی خبردار ذات دی و جاید بی جہادا کبیر نوی سم وراد دی وی دی سم اقصد دی مقصد دار چې په قران باندې غړ جهاد کېدلی شي ولې عام په تور چې کوم جهاد کېدلی شي نو هغه سره د کافر وجلی یا به ټیکس ورکوي او یا په قید کراولي یو مسلمان وي او په قران سره جهادي کبیر دی غړ جهاد ولې دی خلکو زړونو ته د الله محبت ورنې سلی بده کې پدې کې تعارف د الله دی تعارف چې کوم دی د پیغمبر دی تعارف د قیامت دی د قبر دی د هر څه تعارف پکې دا غړ جهاد دی کنه بل قرآن بیانول دا ډیر مشکل کار دی کنه دا ډیر محنت غواړي خواري غواړي دا ستړیوالی غواړي ځکه جهادو بی جهاد غټ جهاد په دې وکا چې د خلکو عقیدې برابر شي قل ما سلکم علی من اجرین وإذا قيل لهم اسجدوا او کله چې ویلې چې دې ته چې سجده وکړي الرحمن الرحمن ذات قالوا دی وایم الرحمن څوک دی رحمان دا رحمان لا څوک دی دیو برحمن مسلمۃ الکذاب تے رحمان دی امامی دیو عمر رحمان سو دے رحمان انا سو دے من سید حکم لما تا مرنا چا د جت من تو حکم کے وزادهم نفورا و سیتی کی دی ترا خبر نفرت تبارک الذی جعل فی السماء بروجا دی تو سے کی برکات روحانی و برکات دی دم اللہ اور گئی تبارک الذی برکتی دی آزاد جعل فی السمائی چی پیدا کری پا اسمان کی بروجن غڑ ستوری بروجی و مانا دا غڑ ستوری دوی مانا بروجن زین رستو رخکار کی دنو و جعل فی آو پیدا کری پا دی اسمان کی سراجن دیوا و قمر مونی راس بومی رنا کون کی سراجن مورا دی نور دا غیر رنا سیوا دا و قمر مونی راس بومی رنا کون کی بل دلیل و هو الذی و دل آزاد تین جعل اللیل و النهار گرزول د شپه ورځ خلفتا نائب دیو بل لمن اراد را چار پار چی اراده لري ان یذکر چې نصیحت والی و اراده شکر ای اراده وکړي د شکر کولو دی تشریح په حدیث کې راغلی ورځ او شپه دیو بل نائب دی یعنی کله یو عبادت هغه تر شپې کې استان پاتې شو خیر دی رای قضا په ورځ کې راوړل کړه یا د ورځې عبادت د استان پاتې شي خیر د شپې بیا قضیه راوړه کړه لکه حدیث مسلم کې راغلی نبی صلی الله علیه وسلم نه بچی کله د شپې تهجد پاتې شو صلا من النهار سنتی عشر رکعات نو د ورځې بیا 12 رکعات کول او دا آیات دغه تفسیر دی و هو الذی یود الله ذات جعل الليل مثال بطور تلاوت دی دا نه چې فرضي عبادت فرضي خپل ټی باندې بکی
یو نفلی عبادت تی تی دو رزی که خوپاتی شدن در عوضر پا بینا دشپی وکا دشپی دی اگر در نپاتی شد ورسی وکا تحجد در نپاتی شد در خوب دو جنه بیماری دو جنه و در رزی وکا کنه و رزی به دول سرکاتا وکا در رزی تیلاوت که مثال یو سیپارا دو سیپارا دا تا مخبل معمول کرده ولی در عوضر پا بینا پاتی شد به دشپی دی قزارا وکا دشپی وکا وهو الذي يدل عزات جعل الليل والنهار چګر زولې دا شپه ورځ خلفتن نائب د یو بل لبن ارادا دا چا د پاره چې اراده لري ایت ذکر چې نسیت والی او اراده شکر یا اراده لري شکر کولو او صفات ذکر کړي مؤمنانو و عباد الرحمن بندگان د رحمان ذات الذين كسان يمشون على الارض چې دی وګرځي پس مکه باندې هونن په نرمۍ سره نرمی معنی تکبر نہ کئی ظلم نہ کئی خیانت نہ کئی دھوکے نہ کئی و اذا خاطبهم الجاهلون کل چی خبر کئی دی سر جاہلان قالوا سلام ادی وای روغ خبرہ جاہلان خلق خوشتری کنے بدمعاشیریم کئی ادری کانزل ردی بدی اومئی خطب روغ خبر گئی قالوا سلام وای دی روغ خبرہ والذین ذا کسان یبیتون لربہم چی دیو شپا تیری دا پار دا خبر رب سجدن پا سیده بانی و قیامن پا ولال بانی یا پا سیده پراتی یا قیام بانی والذین دا کسانی قولون چی دیوائی رب نصرفن ای رب وعلا و زمان عذاب جانم عذاب دا جانم این عذاب آکان غراما یقین عذاب دا غیدہ تاوان دی این آسات مستقرن یقین دا جانم ډیر بد ځای د اوسېدلو دی او مقامونو دېره کېدلو دی مستقر او مقام کې فرق دی مستقر لږ سات دپاره د اوسېدو ځای مقام همیشه دپاره د اوسېدو ځای یعنی لږ سات د اوسېدو ځای هم ډېر ناکاره دی او که ډېر وخت دپاره به کې څوک اوسېږي نو هم ډېر ناکاره نور صفات ذکر کوي والذین دا کسان اذا انفقوا کله چې دی خرچ کوي لم یصرفوا نو دی زیاتې نه کوي د حد نه سوا خرچې نه کوي څومره ضرورت دی هغه نه کوي ولم يقتروا دي بخلم نکئی بخلا ای چال ورکل نکئی دا پزان باندې خرچه مراده غوري ها یو خود الله پلا رکی دا الله پلا رکی اسراف نه الله لا رکی جو سمر ډیر لګی او نه بل ډیر در کئ دا ځان باندې ذکر ته خرچ کئ نه زیته به کئ نه ډیر بخل گئ لم یصرفوا دی زیته نه کئ ولم یقتروا نه بخل کئ وکانا بین ذالک قواما او دې په ما بین دی کی قوامن برابر گزاره کونګه برابر گزاره کون کیا برابر خرچه کون کی بالکل زانه بخیلم نه جوړی چې ټول عمر سه بلا شرطه دال او لوبیا ته لګیا یو ما شومان دي غریبانان په مړک له او دا سیم مکو اسرا او مکو چار اور سه بچرګا اندی او دا غړا اندی او دا غوغیری نه لګ درمیان روی کوا بس کلب کې غو خرا وړا کلب کې چرګان وړا کلب کې سبزی استعمال او کلب کې دال لوبیا استعمال وا او ټول عمر خلکو له بری لوبیا او باندې بدالو سره مسا کوا خ پیسې در سره یو خدای چې پیسې نه در سره به ټیک ده خو چې پیسې خړې شي در سره دي نبی له گزاره کوا اسراف بام نه کې بخل بام نه کې والذین یادون ما الله الا ان اخر خدا کسان دي چې نرا بری د الله سره بل الا او ګورې کله چې په خپل خرچه کوي په بچو باندې په خزه باندې مور پلار باندې دا ثواب بنیت کوي دي کې هم ثواب دی وره موږ دا ثواب نشمارو حالانکه دا ثواب دی چې په خپل بچو باندې په خپل خزه په خپل مور پلار ته خرچي کې والذین دا کسان لا یدون مع الله الا اخر چې دی نه را بری د الله سره بل الا ولا یقتلون النفس التي يدون وجر نفس حرم الله جل حرام کړی دی الا بالحق مگر په حق سره حق باندې قتل درې قسم نه مخکوم بیان کړو ولا یزنو دی زنا نه کوي ومن يفعل ذلك او چا چې وکړه کار دا کارونه وکړو یلقا ثاما میراو بشید سزا د گناه سره یضاف لولا عذاب یوم القیامت زیتی بکلیشی در پارا عذاب و رز قیامت بانی و یخلط فیه محانا او همیشه وی پدی عذاب کی محانا نسپکلیشی زلیل بی رسوا بی ترغیب توبه تور کی الا من تا و مغرا چاچ توبه ویستلوا من ایمان راول و عمل عملا صالحا مریو کامل نیک فولائی کدا کسان یبدل اللہ سیاتی محسنات بدل بکی اللہ را دیو بدئی حسنات ان پنیکو سران دی خیو مانا زائر دا گناونا بو اللہ پنیکو بدل کی دا اللہ عظیم فضل لے دو مطلب دا دیں
سیئات نو مرادی ناکار نمونه و ناکار صفتونه دیو داو پنی خص صفتونه واس بدل کی مخکې د توې ریکیدو چې کافر دی دا مشرک دی دا زناکار دی دا قاتل دی دا ډاکوري دا غل دی او چې توبه ویستره اوس به توې کی مؤمن متقی پرهیزګار تهجد گزار تلاوت گزار دا نمونه و تاسو سره کی کړه وکان الله غفور الرحیم و دل بغن کن کے مہربان بل ترغیب ور کئ ومن تاب و عامل صالحا چج توبه اسلام عمل یو کو نیک فینو یتوب الی الله متابا یقینا دی ور کرزی الله تب ور کرزی دل سران اخرت کی بل تور کرزی نور صفات ذکر کئ مومنانو والذین دعا کسان لا یشهدون الزور اجری و ناجری کی دروغ کارون دور دروغ مجلسونو تام مراد دین ارد دروغ ارد گناہ مجلس مراد دی چھ گناہ مجلس دار دروغ مجلسی کنا وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ وَكَانَ جَدِيدُ تِيرِي وَبِي پېدی خبرو باندې بي پېدی کارونو باندې مرو کراما تیریږي ځان ساتونګي کله چې داسې یو مجلس وي ګنا مجلس وي دلته ساریږي نه چورې لک تماشا کوم دا تماشا مباشه مکو ځان تي ساتا فورن در کېګا لکه څنګه چې په حدیث کې راغلي دي عبد الله ابن عمر رضی الله عنه یو پیر روانو په لار باندې خپل غلام نافع ورسره دي او چونی کی اوڑو کی دے لحاظ آغا مکلف نو اصوالی بے سوک نکی ناخپل غلام ورسے نافیم یو سے کہ شپیلی والے کی دا شپیلی نا نام جی دا شپنکین اکثر شپیلی دا شپیلی والے کی دلا او دیر ناشنا خوک آواز لری کنا نو دا خو گناہ دا دا اوری دلم جائز دری شدت سنگا آغی پاکو کو رکی رسر پاکو کو نکی کتی کی خود لی وګونه کې ګوت کې خو دل روانو روانو نه نافې ته هغه وکول هغه आवाज راځي اوس کړه ولنه اوس आवाज ختم شنه به ګوت ته لیکلې اذا مروا باللغو مروا کرام دا مطلب دی تیرې کې ځان به بچ ساتي دا نه جوړ کار شي تورېګا لګ ما دا خو کم سیل خو کا باندې سیل لاسه کې زړه تیوري وګا نه شروع کی و سوچي څه کار خي کې خلک وسر به ویډیو شروع کیالته عجیبه غندې کار دې مخې واته سیلې کنه مخې وجه خلکو جګړې کول اخلاصون بکیدا و چې جګړې کې خلک ویډیو غانې کوي خلاصون بلاسون نش دیگه سره سالو کی ځان دا ویډیو ختم کینه به روز تخلاص کینه خاص یو بلی غر کړی دی د دومره بیکار معاشره زمنګ جوړ شوی چې انتها نشته لري مرو کرام د امانه تیریږي ځان بچ ساتون کی ځان دی ګنا نه ساتي والذین اذا ذکروا بآیات ربهم او دا کسان چې کړه دې ته بیان کړي د هدایتو نخ په دروم قران بیني لم یخر علیا ثم وهم یانا دیونه پریوزی پای باندې سمن کاړ او هم یانا وړاند ان قران چې کله بیانې کې ځان کړي وړاندې نه توجه کې کامل توجه قران ته دا نه چې یو ځای ته سوچ بولې بل ځای ته سوچ بولې او باج خراب کړي دي چې په ځان فیسبوک هم کوي والذین یقولون دا کسان چې وایي ربنا هب لنا يا رب او بخمن تمن ازواجنا زمن د بیانو نا و ذریاتنا زمن د اولاد نا قرۃ عین یخوال دسترګو یخوال دسترګو سره چې د اولاد او د خځې طرف نه ملاویږي امام بخاری وایي مراد دې نه د طاعت الله یا الله ما تر خپل اولاد او د خپل بیبی نه یخوال دسترګو نصیب کمانه ده ستا په طاعت باندې مصروفه کا ولی مؤمن سره چې کله خپل بچی ویني چې دا مونږ باندې ولاړ دی یا د قران تناسي دا مؤمن سره سترګې یخیږي وي شکر دی یا الله چې زوی مدا سه نیک شوی دی وجعلنا للمتقین اماما موږ وګرځو د متقیانو نه پاره امامن پیشوا یعنی زمنګ بچی ټول متقیان کا زکه د کور مشر چې دا چې کله بچی نیکان وی متقیان وی د کور مشر در متقیانو امام شګنه اوس لزیر ذکر کین اولائی کدا کسان یزون الغرفتا دیت لاؤ بطلقی اور کیدلی شی بنگلی بیما صبرو پدی وجا چی دیو صبر کڑی دی ویولا قون فی آدی تاو پیش کیدلی شی پدی جنت کی تحییت ان ڈالی وسلامن سلام ڈالی و تحفی بوت اور کیدلی شی سلامون و تکیدلی شی خالدین فی آمی شوی پدی کی پدی جنت کی حسنت مستقرن دیر خیصہ زیر اسی دلو دی و مقامن دیر کیدلو دی قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم هو نبي ما يعبأ بكم ربي سپروا کوي تاسو په صاحبانه ربي زمارو لولا دعاؤكم کچرت نه وې دعا تاسو سپروا کوي تاسو په صاحبانه رب زمان
لولا دعاكم كچرتنوي دعاگان استاسو په سخت کې د الله نه یعنی تاسو په سخت کې الله ته چغي وایي دای په عذاب وینه درکوم ور نساسو په عذاب سم هیڅ پروا نه شتري بری ساتي به عذاب درکړي دوی مطلب دې کې دار قلوا نبی ما عبو بكم ربي څه پروا کوي استاسو په بخنه باندې ربي رب زمان لولا دعاكم كچرتنوي دعا استاسو لغير الله نه الله ویستا په مغفرت سکوم په دې ساتي وي بخره وي خطول غیر الله ته چی وي لولا دعاوكم کچرتن وي دعاګان استا سره غیر الله نه فقد كذبتم پس غنن تاسو دروجن کړی دی عقل را فسوف يكون لزاما نذر دې چی شی بد عذاب لزاما خطون کې بتازو بسی سورۃ الشعراء دې ته سورۃ الجامعه ملي کی الجامعه الاخبار الرسل دماغ کی صورت سے ربط دارے مغ کی صورت کی دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم رشنوالے ذکر کو نبدی صورت کی بات تصریح والاور گئی لعلک باخ و نفسک اللہ یکون مومنین مقصد ہم بدی صورت کی تصریح اور کول دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم تا پڑی روجو سر بڑی طریقو سر اول پا علاقت نمون کرین سر او پا نجات دا مومنان سر دویم پا بیان دا صدق دا رسول سر آخر دے صورت کی ادارنگی وہ شبہات تو بھی صورت کی دفع کی بسم اللہ الرحمن الرحیم طاسین میم تلک آیات الکتاب المبین دایتن کتاب دی المبین چی اخکار دے یا اخکار کون کی دے عقوبات اللہ رب لعلک باقیون نفسکا دا غت سرید دا دعوال صورت تا لعلک باقیون نفسکا شاید چی توجن کی فلسان لرم الله يكونوا مؤمنين چې د دې وجنا چې دیونه کیږي مؤمنان ځان پسې موجنا ان شاء ننزل عليهم کچرته موږ وغواړو څه وغواړو د دې ایمان په زور باندې ان شاء ایمانهم کرهن کله دیو ایمان په زور باندې وغواړو ننزل عليهم من السماء آیه موږ منازل کو بدی باندې د اسمان د طرف نیو نه خا فضلت اعناقهم وبغرجي دی وسټونا لها خاضعين تاجزي کوونکی مجبوراً باغی دا تسلیم شی خلام وی مئی اختیار ورکوی پا زور بانی زبا چا ایمان نرالم وما آیاتی من دکر من الرحمن محدث دکی زجر ورکوی پا یاراز بانی نرازیت من دکر انس نسیت من الرحمن در رحمن زاد طربنا محدث چنوی پرات للو کی لکانو عنو موردین مگر دیو دائن مخلون کری فقد کذبو بس یقرن دیو دروجن کدا زیکر دا قرآن فسیاتیم زرده چراب شدیتام باو ما کانو بیستا وزیون خبرونا دا عطسو جنی پای پسی مصری کولی اٹوخی کولی دلیل اقلی ذکر کیا ولم یروی للاردین آیدی نگوری دیزمکی تا کمم بتنا فیا سمر مغرا زرون کڑی بدی کی من کل زوجن کریم در قسم بوٹی تازنا کریم تازا یا فیدمن بوٹی تازا یا فیدمن ان فی ذالک لآیتن یقنن پدی کارنو کې خامخا نه خدای برد ده و ما کان اکثر مؤمنین نو اکثر پدی کې مؤمنان دا اکثر خلک به ایمان نه راوړي و ان ربک لو العزیز الرحیم او یقینا رب ستا خامخا دې زور ور ذات او رحم غون کې دي دې صورت کې دا جمله تقریبا تکر ذکر کړی دا او پارځ دی کې بیا خپل مقصد دی چراغی لړ حاصل بدای العزیز زورور دی به دشمنانو الرحیم علی المؤمنین رحم کون کړي مؤمنانو باندې اوس دې نه مونږی وګورئ چې په دې ټول واقعیتو کې الله په دې دشمنانو څنګه زورور شوی دی په خپل بندگانو څنګه رحم کړي دی دا یو نمونه ذکر کوي وینا دا ربک موسی او کله چې आवाज کړي او رب ستا موسی علیہ السلام ته انیت القوم الظالمین چې ورش قوم ظالمانو ته قوم فرعون چې قوم د فرعون دی الا یتقون دی ولی تقوا نه کوي ولی ځان نه ساتي د کفر نه قال موسی علیه السلام رب ازما رب انی اخاف یقینا زیریږم ان یکذبون چې ما به دروجن کی ویضیق صدری او تنګي زما سینه ولا ینطلق لسانی نه چلیږي زما جبا سینه مې تنګ شي بیا مې جبره چلی فارسل الى فرعون ولغا فرعون تا فارسل الى هارون ولغا وحي هارون علیہ السلام تا ارسل الوحی الى هارون ولغا وحي هارون علیہ السلام تا غم سما سمل کرے کا ولهم علی ذنب ادیب ما بانی یو جرم دے ادیب ما بانی یو جرم پاتی دے
هغه جرم دا دی وروسته سوتې قصص کې به راشي چې دی یو قبطي وژلی و دی نه ما مخکې قتل کړی دی کېدای شي دی بدل نانه واري ولهم علی ذنب ندی په ما باندې یو جرم دی فاخاف ویریږم یقتلون چې ما مړ کی قال ویل الله کله چې نه شي کېدلی فاذهبا بآياتنا لارشي دوار زما په معجزو سره انا معكم مستمعون یقینا موږ ستاسو سره اوریدونکي یو او غوږی خودونکي یو فاتیا فرعون ورشي دوار فرعون ته فقولا دوار وتو انا رسول رب العالمین یقینا موږ استاد یې در رب العالمین یو دلته رسول مفرد ذکر کړل دي ځکه دلته مقصد دوار یو دی چا توحید بیانولی ځکه په فرد راولې سورۃ طه کې ال رسول اویل ځکه ته مقصود هغه اثبات رسالت انار سلمان بنی اسرائیل چرا پرې د موږ سره بنی اسرائیل فرعون د ذکر دا دعوت ورکو نه په خپل اثبات نه شروع کړي قال ویل فرعون لم نربک فینا ولیدا آیا موږ ستا پالند کړي په موږ کې ولیدن چې تما شومی پدا سل کې تما شومی زمنګ د خوړلې دا زمنګ د سکلې دا اوس موږ د دعوت راکې ولبی سفینا من امریکا سینی را تا تیر کړي په موږ کې د خپل عمر نه یو سو کالا وفعلت فعلت کلتی فعلت او کړه تا کار خپل غا چې تا کړه دې چا دې قتل تا زمنګ سړې به وجلې دې وانت من الکافرین او ته دنا شکرنا ته ډېر نه شکرې موسی علی السلام د دواړو جوابونه کوي دریاوري خبر جواب ودی روس خبر جواب تاول کئ او د دلاوري خبر جواب ته روس ته کئ د تلف نشری غیر مرتب وئ قال هو دو فعلت ما کړو دا کار منه قتی مو اجل او اذن پلا ټیم کیوان من الضالین او زوم دنا خبرونه د ظالمانو نه خبرونه ما ته څه پتا وا ما خدای اخلاص دا نه اخلاص او صرف دفاع می کوله ما ته څه پتا وجدي یوسف باندې مری دله می سوق ورکړیو نو ما خدا مطلب جدي وژنم زده نه خبرو نو مجدي امري ففررت منكم نو زو تختینم استاسنا لما خفتكم هر کر چی ویریدم استاسنا فوهب لي ربي حكما نو بغل ما ترب زما حكما پیغمبري او پویا وجعلني من المرسلين زو گر زولم د پیغمبرانو نه ما ته وحی نصیب کړي داول سوال داول خبر جواب کړي چلم نو ربک فینا ولیدا موږ سات تربیت نه کولې زمون دی خوړېلا دیو ته جواب کوي تل کنه ماتون دا سه احسان دی تمون نو علی جذباتی په ما باندې ان عبادت بنی اسرائیل سره دین جتا غلامان جوړ کړی دی بنی اسرائیل نه دې ډېر مطلبونه دی آسان مطلبونه داری دا سه احسان دی چې په ما جذباتی او تا خو د بنی اسرائیل غلامان جوړ کړیو یعنی دا خو زجی ستا په کور کې ما پالنه کړی دا د ستاره ظلم په نتیجه کې تا د بنی اسرائیل غلامان جوړ کړو د ایما شومان قتلول زه مور په صندوق کې وار تلم او ستا محل ته دار لمنو دا خو ستا د هغه ظلم په نتیجه کې تازه ما تربیت کړی دوی مطلب ادارې څه احسان چې مو ماونه شماري تا د بنی اسرائیل غلامان جوړ کړیو ایو خدمتونه کول ای بګټ اوټه کول هغه بار اوړه تام خوړل امام خوړی دا زما د قوم مال و چې ما خوړلې داس باتنی ما باندې مکوا وتل ک نعمت انداز احسان دې تمن علی اجت تیز باتی په ما باندې انا بت بنی اسرائیل سره دین شتا غلامان جوړ کړی د بنی اسرائیل نام قال وی الفرعون قال فرعون یا الفرعون ما رب العالمین سو دی رب العالمین د ته چې ما د دعوت راګی چې رب العالمین دا څوک دی دا اصل کې رب پی جانته وای او عالمین نه پی جانته چې د عالم څه شی دی موسیٰ علیہ السلام متذکر دی عالمین بحث کی چی عالم سر چی دی اسمانون دی زمکا دا وغیرہ دا دی زکو دا پیراون و دا کی چند خواهی دا مثال کی چند خواهی دا چرت بارتا نو دی دوی جی دا طول دنیا دا میسر دی بس باری چرت بستر بنوی دی قالی ویل موسیٰ علیہ السلام رب السماواتی ولر دی رب دا اسمانون دا زمکی دی و ما بین و موداتا چی ما بین ادوارو کی دین کنتو موقنین کچری وې تاسو یقین کوونکی اوس فرعون تیریږي چې دا خلق وانه وړي دا خلق تو وسوید خبر ته غوږ نه دا سوې دا سره قال ویل فرعون لمن حول واچا دی چا پیر دنو الا تستمعون تاسو نه اوري تاسو غوږ نه دی دا سره سوې موسی علی السلام خپل دعوت مسلسل جاری ساتي قال ویل ربکم رب رو ربکم رب ابائکم رب تاسو لري رب د مشرانو تاسو لري الاولین دا ولنو قال ويل فرعون ان رسولكم الذي يقينا رسول استاسوا
یقیناً رسول استا سوا کا سور سلی لے کم چرا لے گلے چرا لے گلے شوی تا استا لمجنون دا لے وانے نے زر بدلی ونی الزام لگا موسی علیہ السلام دا خبر تے توجہ نہ ور گئی خبر تے وہ کہ قال رب المشرق والمغرب او اللہ رب المشرق والمغرب دیو ما بین ما دا اس چما بین دوڑ گری اگ مسلسل تلائی ذکر گئی ان کنتم تعقلون ان کچتا سوا قل لرین نور ونه شو چې دباو کوم قال ویل دا لئن اتخذت الهان غیری کچر تا ونیو بل لا ما سوا زمارا لا جعلنک من المسجورین خام خاصب و کرزوم تا لرد قیدیانو نزور جیل توارتوم قال ویل موسیٰ علیہ السلام ولو جیتو کبی شی مبین اگر کما راوڑی تا تیو شیخ کارا یو موجزم راوڑی یو نخا قال ویل فرعون فاتبی پس پیش کال رین کنت من الصادقین کچریت درشیونا فالقا صونوی غوزولا قلا امسا فیدائی ثوبان مبین ناسا بایو اجدہا اخکارا ونزا یدو رویستی قلاس فیدائی بیضاو للناظرین ناسا با تسبینو دا پارد کتن کو قال للملی حولو ویل فرعون غٹانو تجی چاپیر دنو ان هذا لساحر عليم يقينا دا خامخا جادوگر دی پویا يريد غان يخرجكم چوبا ستا من ارضكم دزمك ستا سنا بسحری بجادو خپل سره فماذا تامرون سمشوره کوي تاس دخلنا دا وطن خیدی سے دخل باچه غمو قالوا دیوارجه مولت ورکتا تا دی درباریان اوتوی مولت ورکتا تا واخاو رور دادتا وَبَعَثَ فِي الْمَدَائِنِ حَاشِرِينَ وَلِكَ بَخَارُونَ كِي حَاشِرِينَ رَاجَ مَكُونَ كِي فَوْجِيَان يَا تُو كَجَرَا وَلِتَا تَبِي كُلِّ سَحَّارٍ عَلِيمٍ هَر يو ډېر غټ جادوګر او پویا ټول ملک نا جادوګران راجه مکه خپو یو مقابله کو فجمع سارته نو راجه مکه لشي جادوګران لمیقات یوم معلوم واخ مقرر د ورځ معلومی تاسو ته هغه ذکر شی چې هغه ورځ دجی شنو وقيل للناس يلشوا خلق تعالى انتم مجتمعون ايتا سجم كيدن كي من راجمشي ټول ملک خلک مراجم کلو لعلنا نتبع سارة دير پرچمن تبي درو کر جادوگرانو ان كانوا مل غالبين ان کچری شي دیو غالب کیدن کی قوم قوم خلک لیکن قوم وتدانو چې ته خزان ته معبود اکبر وي تو غټ اله ځان ته بجادوگرانو سره مقابله کې پخپل وک کنه فلما جاء سارة نور كل جرال جادوگران قالوا لفرعون ويلي فرعون تا ان لنا لاجرا اي يقينا زمن دا پار مزدوري بوي ان كنا نحن الغالبين كجرت منغ شو غالب اكيدن کی مطلب دا ک پیسے میں سرا گئے جو خکل کا مقابلہ دلو کو او ک پیسے نرا کے جا سی بیا خوا دی خو کوزان خلاص کو مطلب بیدا ہو فرعون پر پوی دے جی کو سوتے جی پیسے میں سی نشترے بیل لکار سم نہ کی وړه لالچ ول ورکی قال ویل فرعون نعم ها وانکم اذا لمن المقربين او یقینا تاسو به باندې ټیم کې خامخا د نږدې کلې شیونه وي تاسو به خصوصي خلک وي قال له موسی ویلی ته موسی علی السلام خدا پس ته وینا داینه هغه له اول ته ویل تو غرزو یا مونږ غرزو نو موسی علی السلام وته ویل القوا ورزو ایمان تم ملقون تاسو یې تاسو ورزون کی وي فالقوا حبالهم وديو ورزوا لقبل رسيغاني وعيسي ومقبل امساغاني وقالوا ديو بعزة فرعون قسمني بعزة فرعون باني إنا لنحن الغالبون يقن من خامقا غالب كيدون كيوم فالقى موسى عصاو نو ورزوا لموسى عليه السلام قبل امسا فإذا يتلقف ما يافكون ناسا باغيت تير ولا دروش دي جوڑول یا فیکو د ایفق نه دروغ جوړول تیری شي هغه دروغ او اسیام ساګانی او رسیګانی وی خو جادوی کړه نو خلکو ته ماران ښکار کېدل فول قیا سارت الساجدین نو غرزول شي جادوګران سید کونکی قال وی دی عملنا برب العالمین من ایمان ورولې پر رب د ټول عالم باندې رب موسی و هارون چې رب د موسی علی السلام او هارون علی السلام دې دا تیرې پر ذکر کړي دا فرعون چرته تم ونه کی چرته ما به یادې زخم رب العالمین نه نتا نه یاد ویل رب موسی و هارون شرف د موسی علی السلام د هارون علی السلام نه قال وی دا من تم لو تاسو ایمان راو په دوانی قبل انا ذن لكم ما کې دین چې ما اجازه کړو تاسو دا انه لکبیرکم الذی یقینا دا تاسو مشر دی هغه کس علمکم السیرا چې خود له تاسو ته جادو فلسوف تعلمون ان سر دي جتا سو پوي شي
لو قطعنا ايديكم خام خاز بكتكم استاس لا سنا وارجو لكم استاس وخفي من خلاف عدل بدل يو لا سيوخ بدا بدل كتكم ولو صلبنكم اجمعين او خام خاز بسليكم تاس طول قال يديو لا ضير اس پروان الشرين لا ضير مانا اس پروان الشتا انا الى ربنا منقلبون يقنا من قبل رب توابس كدون كيوم إنا نطمو يقين من تملرو أن يغفر لنا ربنا شبخنو كي من تارب زمنغا خطايانا دا قنون زمنغا أن كنا ولا المؤمنين دا وجنا چه منغ شو والمؤمنان أول سر دي إيمان راول ووحينا إلى موسى فرعون جيون آخو بدما شيخ پنك ولا ديوي نبري خودل نبتا ولك يدنا چه دي إيمان راولي نوز موسى عليه السلام تو هجرتو کا ووحينا إلى موسى من ويوك لموسى عليه السلام تعالى نصر بعباده شدش بيبو دازما بندگان إنكم متبعون يقناً بتاس بسبات دردل كي دلشي خلق بدا بس درزي بس موسى عليه السلام دشبه تشبهو دا كلا جسار شو فرعون تا پتا ولگ يجي موسى عليه السلام تلے رين نبس زرزري پر ملکی کسان ولگ الفوجان ولگ جنانور فوج راجمه كيو زو پسويل پریدوينم فارسل فرعون في المدائن حاشرين نوليغل فرعون بخارون كي حاشرين راجمكون كي فوجان خلق راجمك لفوجان راجمك هاي دي وس خطاب كي إن هؤلاء لشرذمة قليلون يقنان دا كسان خامخي اوڑل گوڑ دا قليلون لگ دي شرزمه ويريكي سپك دلی تا دا اوڑل گوڑ دا قليلون لگ دي وإنهم لنا لغائظون أو يقينًا ديو من لرخا مخاق سكون كري من قاري بمخبان سكارون كجمغو سكين وإنا لجميع حاضرون أو يقينًا من طول خامخا حاضرون وخيارانيو يقينًا من خامخا طول حاضرون وخيارانيو دو مانا دا حاضرون أصلحي واليو من طول مصلحيو بزي جزو بسيول بس روان شول فاخرجنا من جنات وعيون من غراوی سلدل را د باغونو نو وعیون نو چینونا په مصر کډیر باغات ورډی چینی وی تاین مراوی سل وکنوز نو خزانو نا او مقام کریم او د عزت مننا کذالک اتغرنگی کارم سره او ورثنا بنی اسرائیل او موږ ورک لای لره بنی اسرائیل ته په میراث کې مل ورکلو دلته مشهور سوال لې بنی اسرائیل خلاړه او بحر قلزم باندې پوری وتل او تلی میدان تی کېل د پنیا استلدا فرعونیان خلا و دریاب کې غرق لو د بنی اسرائیل ته څنګه ملاو شو بیرته غوندي راغلی دا یو جواب دارین واورسنا همان واورسنا مثلها دای په شان موږ بنی اسرائیل ته به په شام کې زیور کو فرعون د جکم په مصر کې نعمتونه ملاو د قشان ته به بنی اسرائیل ته الله په شام کې ورکلو او دوی مطلب دا ده چې ورم کله دلر بنی اسرائیل ته دا مطلب نه چې پارتین کې مل ورکلو آئنده دور کې بے بنی اسرائیل تا دک مصر ملاو شو داود علیہ السلام پا دور کی سلیمان علیہ السلام پا دور کی ہم بنی اسرائیل پیغمبران نہیں کنا ال تاقی بے مصر بانی خمسہ اوکلا فاتبعو مشرقین دی ورسی دل پائی پسی مشرقین پا دنور را خطن کی ال تا بسی ورسی دل بنی اسرائیل جی کل دریاب غایتا ورسی دی پسی پا نور خطی پٹیم کی ورسی دل فلما ترا الجمعانی نور کلا چی مخامخ شی دوار للی قال اصحاب موسى والملګرو د موسی عليه السلام ان علم درکون یقین مخام خالان دی کېدلې شو فرعونیان چې کوم وای په سورو سیدل اسونو په سیمنډي والي دی دریا بغاړه ولړلی نو بنی اسرائیل ویل هغه درو رسیدل روان دي قال اصحاب موسى والملګرو د موسی عليه السلام ان علم درکون یقین مخام خالان دی کېدلې شو قال ویل موسی عليه السلام کله چې نشی کېدلې انما يربي يقين زما سر رب زماره سيهدين زر اجماع تبلا روخائي فاوحينا الى موسى من ويوك لموسى عليه السلام تان يضرب بعصاك البحر شوا فقلم صابع درياب فانفلقان وعو چودون فكان كل فرق نشوهر ويسا كطود العظيم بشانت لغر لوي دو بودر دي غط غط خرون بشانت راسي ودر دو بو لان دي لارا و بلارا كي دي ورمان شوي واصلفنا ثم الاخرين ومن را نزدیک لو دغزه ترستنی خلق الاخرین نور خلق دا وتر نزدیک لو فرعونیان وان جینا موسی ومن معه ام خلاص کہ موسی علیہ السلام واسو چه در سر واج مین ټول
ثم أغرقنا الآخرين بمن غرق لنور خلق إن في ذلك يقنا فدي واقع كلاتا خامخا نخل إبرد وما كان أكثر مؤمنين وأكثر بدي كيمان لرنكي فدي فرعونيانو كي أكثر إيمان رانور وإن ربك الأول عزيز الرحيم أو يقين ربستا خامخا دي سورور ذات ورعام كون كي سورور دي فرعونياني حلاك لن رام كون كي دي بني إسرائيل بچك لن وطلو عليهم نبا إبراهيم واقع دی ابراہیم علیہ السلام و ذکر کے دپار دارت دشر وطلو علیہم بیان کریو تانا بھائی ابراہیم خبر دی ابراہیم علیہ السلام اذ قال لی ابی کرو چویل دقل پلارتا و قومی قل قوم تما تعبدو نسش عبادت کوئی تاسو قالو دیل نعبدو منگ عبادت کو اسنام مند بوتانو فنظلو لعاکفین منگ پریوزو دائی دپارا عاکفین من جواران یا عاکفین عبادت کو ان کی قال ویلی ابراہیم علیہ السلام علی اسمعونکم آیدی استا سواری اتدونا کرجتا سرا بلئی آوازو تا کوئی خبر اوری کنا او ینفعونکم یا تفیدر سولیشی او یدرون یا ضرر سولیشی قالو دیل بل وجدنا آبانا بلکی من مندری قل مشران کذالک یا فلون چدا شنکاری کاؤ پلار نکت طریقی دنو قال ویلی ابراہیم علیہ السلام افرائیتم ما کنتم تابدون پس خبر شیطا سون افرائیتم دل تمانا دا خبر شیطا سون اے پس خبر شیطا سون ما کنتم تابدون پا بارد آچا کہ جتا سی بندگی کولا انتم تا سواباؤں کم الاقدبونو مشران استا سو مخکنون خبر شیفین و معدو لی دیو سما دشمنان دی اللہ رب العالمین مگر رب دٹو العالم سردا بندگی کم اللہ دیا ذات خلقنی جزی پیدا کریم فهو يهدين نغمات هدايت کئ زی پیدا کړم یا فهو يهدين نغمات لار د جون خیم والذي يود الله ذات و يطعمني جمال خوراك را کوي و اسکین اسکا کرا کوي و دا مرض تو کر چی بیمار شم فهو يشفين ما ته شفا را کوي والذي يود الله ذات يميتني جما وجني ثم يحين بما جون دے گئی والذي يود الله ذات اتم و جد تمل رم ای اغفر لی چی بخنو کی ما تا خطیه دی زما د گناونو یوم الدین پور زبد لی کشر تا خطا نه وشی رب اب لی حکما نور دعا گانی گئی رب اب لی حکما یا رب او بخ ما تا پو خال بدین یا حکما مانا پخی خبر رات و خوان والحقنی بالصالحین ما ملاو کرنے کانو سرا وجعل لی لسان صدق فی الاخرین وگر تو زمان پارا ذکر رشتینی فی الاخرین پر سنو خلقو کی ذکر رشتین مراسل خیص صفت شروع صدور کی زمان خلق خصیفتو نکی دا دعوال اللہ قبول کردی ارسو دی ابراہیم علیہ السلام صفت کی وجعلنی من ورثت جنت النعیم وگر زمان لرا دم حق دارانو دی جنت دن نعمتنو وغفر لی ابی بخنو کزمان پلارت انو کان من الضالین یقنان دید گمرانو ندیم دا دعایا ٹیم کی کڑی چی کلا دو تا پتہ نو چی دا مشرک تے او دا مشرک دا پارا دعا اغتل ناروا دی پتہ خود ہو چی مشرک دے خمو دعوت نو چی کنی مشرک دا پارا دعا اغتل ناروا دی ولا تخزن یوم یبعثون او مشرم او ما پاورد مانی چی دوبارہ او کی غلق را پور تکلیشی یوم لا ینفع مال ولا بنون پاورا چی پیدا بنور کی مال او نا اولاد إلا من أتى الله بقلب سليم مگر سو چراشی اللہ ته په زړه روغ سره زړه روغ وي د شرک نه د کفر نه د بدعات نه د حسد نه د بغض نه دشمنی نه او وزلفت الجنة للمتقين اور ان از دی بگی جنت متقیان ہوتا و برزت الجحیم للغاوین او خکار بکلی جانم گمران ہوتا وقیل لهم دی تو ویلشی اینما کنتم تعبدون شرط ریا سوچ تا سی بندگی کولا من دون اللہ ما سوا اللہ نا حلی انصرون کم آیت ساسو مدد کولی شی او انتصرون یا بدل غسلی شی یا معبودان وسشو فکوب کی بو فی آ دی با پڑ مخی و ورز ولی شی بدے جاننم کی هم دی والغاون نور گنانگاران نور گمران اینا مشرکان او دارگی نور جکم گنانگار خلق دی واللہ ندی بخلی دی وم دی جاننم تو ورز ولی شی و جنود ابلیس اجمعون او لخکر د ابلیس ټولیم و جانم کې دی خپل منځ کې جګړې شروع شي قالو دی وای و هم فی یختصمون او حال لچ دی باو جانم کې جګړې کوي د کشرانو د مشران د کشران بر خپل مشران ته وای تا
تالله قسم بالله ان كنا لفي ضلال مبين يقينا منغ خام خافكم راي خاركي نسويكم برب العالمين کل چې موږ تاسو برابر اولی د رب د ټول عالم سره الله سم برابر کړی وي تاسو بندگی م کوله وما ضلنا الا المجرمون من گمراهیت نور ابری مگر مجرمانو فما لنا من شافعين پس نشتره زمون د پاره څو سپارش کوونکی ولا صديق حميم او نه دوست گرم صديق حميم ته ویل کی یا گرم دوست چې پتا سخت راشي نو په باندې د ډېر سختې نه خورا راځي فلو ان لنا کرتن کچته زمون د پاره دوباره تل دنیا ته فنكون من المؤمنين من بشه د مؤمنان ان في ذلك لآيات يقينا قدي واقع كي خامخا نخل عبرت دا وما كان اكثر مؤمنين نو اكثر بدي كي مؤمنان دي ابراهيم عليه السلام قوم كي مكثر ايمان اور اوري وان ربك لهو العزيز الرحيم او يقين رب سا خامخا دي زور اور رحم كون كي كذبت قوم نوح المرسلين واقع نوح عليه السلام ذكر كي دي كي مقصود تخيف زيارة دا كذبت قوم نوح المرسلين دروجن کړي قوم د نوح عليه السلام پیغمبران لرا دیو پیغمبر تکذیب د سیل کې ټول پیغمبران دروجن کړي اذ قال لهم اخوهم نوح کله چې ولي ترور د نوح عليه السلام الا تتقون تاسو ولې ځان ساتئ له شرک نه ان لکم رسول امین یقینا تاسو لپاره رسول او ماندار یم فاتقوا الله ورید الله نواطيون زما تابعداري وکي وما سلكم علی من اجر زنوالم استاسو لپدی بیان سمزوری نجری اندر مزوری زما الا علی رب العالمین مگر پرب دٹو العالم مانیدا فتق اللہ ورید اللہ نا پنور آمال گئی مخی ویل فتق اللہ شرک اللہ نویری گئی دل دی فتق اللہ ورید اللہ نا پنور آمال گئی واطیون زما تابداری ہو گئی قالو ویلی وانو منو لکای مگی مادرالو پتا بانی واتباک الارضلو نوستا تابداری کئی دست پکو خلکو قال ولد وما علمي نشتر زما علم بما كانوا يعملون حقيقت دا غاملون ماني چدي وي کوي ايا دي وي کول ان حساب هم نه حساب دري وي الله ربي مگر زما پر رب باندې دي لو تشرون کچره تاسو پويږي اغه يو خبر دا وغل شي دستا پور ملګري نه دي اسی په خله باندې وي نو عليه السلام تل د دې د زونو خبري ماته ني معلومي دوی ماغي دا وي چې دا ځانه وشړه دا خوا کی مو پریدا دو تیلو ما نبی طارد المومنین نیم زو شلون انکی مومنانو لرا اینا نای لا نذیرهم مبین زنیم مگر یر ورکو انکی اخکاریم زما کار یر ورکو اللی مومنان زانشم شلالی او دا غیر زلو خبری ما تنی معلومی قالو ویلیو لئی لم تنتی کجری تمنا نشوی یا نوحین علیہ السلام لتکونن من المرجومین نخام خات بشیر سنگسارو نامنگ بری پکانو لیو قال ویل رب سما رب ان قومي كذبون يقينا زمال قوم زد روجن كلم ففتح بيني وبينهم فتحا بيسلوك ما بين سماك وما بين دي كي فتحا يو بيسلام ولا جني اخلاص كما لرو مما ما يوات سوچ زما سردي من المؤمنين دمو مؤمنان فان جينا ومن اخلاص كد لرو مما هو سوچ يد سرو في الفلك بكشتي كي المشون جڑک لشيوا خلق بكي حيوانات بكيو ثم اغرقنا بعض الباقين بمغرق لپستاین باقی خلق ان رب بندغه چیکمو نو علی السلام دا ملګری ام خلاص لداین رستم دا باقی هلاك لو ثم اغرقنا بعض الباقين بمغرق لپستاین باقی خلق ان فی ذلک یقینا پر واقع کلایت الخامخان خری برد او ما کان اکثر مؤمنین نو اکثر بری کی مؤمنان وان ربك لهو العزيز الرحيم او يقين ربك قام قاد يزروزا تورهم كون گيم كذبت عاد المرسلين دروجن کړي وا ديانو پیغمبران لرا اذ قال لهم اخوهم هود كل چويلي دي ترور دي هود عليه السلام لا تتقون تاسو لي تقوا نه کوي زان شرك نه ول ساتي اني لكم رسول امين يقين زستا سره پر رسول او منداريم فَاتَّقُوا اللَّهَ وَرِيدَ اللَّهَ نَوَاطِيُونَ زَمَا تَعْبِدَرِي وَكَيْ وَمَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مِنْ أَجْرٍ زنو عالم ستاسونا بدي بيان باني سمزدوري إن أجري أدن مزدوري زما إلا على رب العالمين مگر پرب در طول عالم باني دا أتبنون بكل ريع نايتا تابثون
آیت تاسو جوړوي بکل ریعن پاری وړی رکی بانی آیتنی و نخا دیو رقمیت نخی جوڑوالی تعبثون بی فیدی کارو نکوئی و تتخیدون مستانی آتاز جوڑوئی بنگلی دنگی دنگی منگلی جوڑوئی پخی لعلکم تخلدون کوئی کتاس با میشا پا دیوئی لعلکم پا مدکان نکم دی دسی پخی بنگلی جوڑے کوئی کتاب میشا پا دی دلتا و ایدہ بطشتم بطشتم جبارین او کل جتا سو نیول کوئی نو نیول کوئی جبارین چی ظلم کون کیوئی دی بدسی کول چی مسافر بیام تنگول کل چی دی پالاقا و مسافر تیری دل ناغیر بی سامانون ماغستل و بی ظلم مسرکاو زنی خلق خودسی چی نخل کون صرف سامان واری دور سنوئی زنی دسی چی آغی سامانم واری دبار پی ملم کی یا یو وٹا کئی وی وحی دی امدہ قشان چی تلکاو ویدہ بطشتم بطشتم جبارین او کل جتا سنیول کوئی نیول کوئی ظلم کونگی وی فتقو اللہ ورید اللہ نواطیون زماتا بیداریو کوئی واتقو اللہ دی کوس تسکیر نیام دے نیمتون اور یادیم واتقو اللہ دی ورید دا ذاتنا مدکم چیزی دی کڑی تاستا بما تعملون بما تعلمون آس جتا سی پیجنیم امدکم سی دی کڑی تاستا بیان آمین چار پیان و بنین و زامن و جنات نو باغنا و عیون نو چنیم انی اخاف علیکم عذاب یوم عظیم یقیناً زیریک بتا سمائی دا عذاب دور زلوینا قالو ویلیو سواؤنا لینا برابر دا بمبانی او آتا کتن نسیت کے ام لم تکم من الواعدین او کتن کے نسیت کے ان کنا انہا دا الا خلق الاولین ندیدا مگر آتا دا ولنو خلقنی حذا اشارت عذابون دادا دا تا چی کم منگ یرے چی عذاب برا شی تکلیف برا شی دا خود زڑو خلق عادات تی بس کلا عذاب راحتی او کلا تکلیفی دا تا تڑو خلق عادات تی دا سا عذابون خونه دی انا دا الا خلق الاولین ندی دا مگر عادات دا ولنو خلق دی او یا حذا اشارت دین دادا انا دا ندی دا زمنگ دین الا خلق الاولین مگر دا دین دا ولنو خلق دی مخکنو خلق دین دی وما نحن بمعذبین مگنیو دا عذاب ورکلی شونا فکذبونا درو جن کدل را فالکنا ومحلاک لائی لرا ان فی ذالک لآیتن یقنن پا دی واقعی کی خام خان خد عبرت دا وما کن اکثر مومنین نو اکثر بری کی مومنان پایی کم اکثر بیمان خلقو دی طول کی گورت تسلی ورکی نبی دا سم رب پیغمبران تیر شیوی دی دائی پر قومونو کی اکثر بیمان خلقو ستا خوڑیر شی ملگری دی وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ وَيَقِنَ رَبَّكَ خَامَ خَالِصُ وَرَزَاتَ وَرَمْ كَوْنْكِ كَذَّبَتْ ثَمُودُ الْمُرْسَلِينَ دَرُو جَنِ كَرِيُوا السَّمُودِيَانُ وَبِيَغَمْبَرَانُ لَرَا إِذْ قَالَ لَهُ مَخُومْ صَالِحُونَ كَرَجِوِلْ يُدِيثَ رُوَ الَّذِي صَالِحَ عَلَيْهِ السَّلَامَ وَلَا تَتَّقُونَ تَعْصُونِ تَقْوَانَ كَوَيْهِ وَلِزَانَ شِرْكَنَ سَعْدَيْهِ إِنِّي لَكُمْ رَسُولٌ أَمِينَ يَقِنَ دَسْتَاسُ رَبَّ الرَّسُولِ يَوْمَ أَنَا دَارِمْ فَاتَّقُوا اللَّهَ وَرِيدَ اللَّهَ نَوَاطِيُونَ زَمَاتَ بِدَرِي وَكَيِّمْ وَمَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مِنْ أَجْرٍ زَنَغَالَمْ سْتَاسُنَا پَدِي بَيَنْسِ مَزْدُرِينَ إِنَ أَجْرِيَنَا نَمَزْدُرِ زَمَا إِلَّا عَلَى رَبِّ الْعَالَمِينَ مَگر پَرَبْ دَتُولَ عَرَبْ مَانِدَا آتُو تَرَكُونَ فِي مَا هُنَا آمِنِينَ آیتا صبح پری خود لشی فی ما هاونا پاغ نعمتون کی جلت دی پدی دنیا کی آمینین پا من بانی اگر نعمتون سری فی جنات ان پباغون کی و عیون نو پچنو کی و زرع نو پسلون کی و نخل نو پکجور کی طلوہ حضیم چدی غنچکون نرم نرم دی حضیم مانا نرم نرم یا تازلیم و تنحتون من الجبال بیوتا او تازو تراشی من البیوت دوم جی غرون نا بیوتا کوٹی فارین چی عبس کار کون کی وی فارین یہ مانا دا عبس کار کون کی وی دوی مانا فارین خوشحالی کون کی وی دری مانا فارین تکبر کون کی وی فاتق اللہ ورید اللہ نواطیون زماتا بیداری وکی ولا تطیو عمر المسرفین او تاسم مانی خبر دسیتے کون کو الذين كسان يفسدون في الارض يجري فساد كي بزمگا كي ولا يصلحون دير اصلاح كار نه کوي قالوا ديل انما انت من المسحرين يقينن تیر جادو کړی شونه ما انت الا بشر مثلنا نه ته مگر انسان زم بشان فات بیات دراوړې معجزه ان كنت من الصادقين کچري تدریشین
قال ویل صلی اللہ علیہ وسلم ها دی ناقتن دو خدا لا شرب ونی رپار نمبر دس کرو دے نمبر دو بو دے ولکم شرب یوم معلوم ستاسو رپار نمبر دو بو دو رزی معلومی دے یو رز بستاسو چاریو بس کی بل رز بدا اوخو بس کی ولا تمسوا بسوئن مر سوی دیتا سنقصان فیا خدا کم نوبنی ستاسو عذاب یوم عظیم عذاب دو رزیلوی فاقروان دی ملک لائی لرعو فاصبحوا نادمين ندي وغرزة الخبيمانا فاخذهم العذاب ونوني والدي لرعذاب يعني جي كل عصاب رأي خبيمانا دا نجي كني مرخي خبيمانا شوي إن في ذلك لا آتني قلن بدي واقعي كي خامخان خد عبرت وما كان أكثر هم مؤمنين نو أكثر بدي كي مؤمنان وإن ربك لهو العزيز الرحيم ويقين ربستا خامخان زور ورزات ورحم كونكي بل واقع ذکر کی کذبت قوم لوط المرسلین درو جن کړي قوم لوط علیہ السلام پیغمبران لرا اذ قال لهم اخوهم کل چری دی ضرور دریو دلتی اخوهم میرے دی سورۃ اعراف کی وتا اخوهم نو ویلی اصل کی وجہ دار کم سے کی وتا اخوهم نہ دی ویلی نو پدی وجہ بان چې دیو نصبیر اور نری او دلتا اخوهم چې ویلی په معنی د خیر خوا باندې کل چی ویل دی ضرور دری معنی خیر خوا دیو ذکر لوط علیہ السلام دری قوم نہ نو دا خدا ابراہیم علیہ السلام دا غور ار دی او دا غور عراق نہ راغ لیدین ہجرت جی کرو کہ ابراہیم علیہ السلام نو دای صدوم تو علیکم اذ قال لو ما قوم کل چ ول دی ترور دی لوط لوط علیہ السلام لا تتقون دا سول تقوا نہ کوی انی لکم رسول امین یقینا زستا سر پار رسول یو مان داریم فتقوا الله يريد الله نواطيون زما تبدری وکئی وما سلکم علی من اجرین زنو غالا منستا سنو پدی بیان باری سمزدوری این اجری انو دا مزدوری زمائی لالا رب العالمین مگر پر عبد طول عالم مانی دا اتاتون ذکران من العالمین آیتا سراتک کوئی ناری نوت من العالمین دا خلقنا و تدرون ما خلق لکم ربکم او تاسو پریدی آسو چی پیدا کری ستاسو دا پار رب ستاسو من ازواجکم دا بیبیانو ستاسو نا بل انتم قوم عادون بلکی تاسقی قوم تجاوز کون کی دا حدنا قالوا ویلیو لئن لم تنتئی کچر تمنا نشوی آلو تیلو تلی سلام لتکونن من المخرجین خامقا تبشید اسلی شونا منگ دی وطن نوباسو قالوا ویلیو انی لعملکم من القالین یقینا زستا سلی عمل دا پارا دا بدگرن کو نیم زدا بدگرن یا نفرت کم ربنا جنی رب اخلاص کمال روالی زماح لرنگ مما عملون دا عذاب دا غامر نجی دیوی کئی کم عذاب چی بدی بانی رازی دا غین منگ بچ کم فنجینا و منخلاص کدل را و اہل و اہل لدل را اجمعین طول لرا الا عجوزن فی الغابرین مگر یو بڑی ود پاتی کدن کن پا عذاب کئی چاند خزوا مشرکوا ثم دمرنا الاخرين بمن هلاك لنا نور خلق وام ترنا عليه مطرا من غرا ور پدی با ناشنا باران فسا مطر منذرين نور نا کار باران دے اور کلیشو ان في ذلك لا يتنيقن پدی واقع کی خام خان خد عبرت وما كان اكثر مؤمنين واكثر بدی کی مؤمنان وان ربك لو العزيز الرحيم او یقین رب سا خام خاد زور اور ذات اور ہم کہ ان کے کذب اصحاب الایکت المرسلین درو جن کڑی اوسیدون کو دبن مراتن قوم شعیب دے علی الصلاۃ والسلام درو جن کڑی اوسیدون کو دبن المرسلین پیغمبران لرا اذ قال لهم شعیب کل چی ول دی تو شعیب علیہ السلام الا تتقون تاسو ول تقوا نہ کوی ول زان کفر و شر نہ ساتیں ان لکم رسول امین یقین از تاسو ر پار رسول امانه داریم فتقوا الله ورید الله نو اطیعون زما تابع دری و گئی وما سلكم علی من اجر ان زلوال مستاس ر پدی بیان سے مزدوری ان اجر الا علی رب العالمین ند مزدوری سما مگر پر عبد ټول عالم مانے دا د شرک سر سر دی حرام خورې نیم کولې اوس لای نه مانه کین او فلکی لا پورا کوئی پیمانا ولا تکونو من المحسرین مکی گی دنیم گرتیا کون انکونا وزنو بالقسطاس المستقیم اور دی پیغمبرانو چی کم واقعات راغلی او دی قومونو بانی کم عذابونا دا کمو اعمالو پوجر راغلی دی ہر یو عمل پا دی امت کی شتریخا دا واقعات دیر پارا لازی کر گئی چی پاگی میں عذاب رہو سے ولی پتا سنے کی گورا شرک پا قومی نو کی شتری
او دارنگی پا قوم دی ابراهیم علیہ السلام کی او پا دی امت کی مشترے ندارنگی قوم لوط عمل پا دی امت کی مشترے او دارنگی قوم دا شعیب علیہ السلام دا غی حرام خوری پا دی امت کی مشترے دا پا نافتر کسم رکمی دیو گئی وزینو بالقصاص المستقیم او طول کوئی پتل برابر بانی ولا تبخسوا الناس اشیاءهم منیمګړی کوي د خلکو ناشیاوم د غیم مالونه ولا تعثوا فی الارض مفسدین مگر دې پزمکه کې فساد کوونکی واتقوا الذی ویرګی دا ذات خلقکم چې پیدا کړی وي تاسو ول جبلۃ الاولین او غړډل اولنی جبلۃ درو دې کې مخلوقات اولنی قالوا یلی انما انت من المسحرین یقینا تیر جادو کړی شونه پتہ هم جادو شه دی وما انت الا بشر مثلنا نیتم اگر انسان زمون پشان و این نظنو کل من الكاذبین امیقنا من گمان کو بتابانی خامخات رو جنونا فاسق ترین کی صفم من السمائی نراو غر زمون بانی یو ٹکڑا دا اسمان دا طرف نیم گنت من الصادقین کچریت دی ریشینا چید اسمان یو ٹکڑا راور دو جیس تنگلش قالوی ویل دا ربی آلمو رب زما پوی دیوی ما تعملون با منو جتا سی کوئیم فَكَذَّبُونَ اي دروجن كدلرا فاخذهم عذاب يوم الظله نوني ولدي ولرا صاحب دورزي السوري اورزي السوري څه مطلب بدی باندې ګرمي راغلي وا خوش سالي راله باران نه کیده نووري زرال غن اوري زرال دی ویل ولدا پلن اوري زون باندې باران بوس کوي مصلا بداغینا سله راولي ګلام او دارنګي پایو کې و رمو او هيبتنا ک چغم پکې وا انه كان عذاب يوم عظيم يقينا ذا عذاب دور زلويوم ان في ذلك الايات يقينا قد واقع كي خامخان قد يبرد وما كان اكثر المؤمنين واكثر بريك مؤمنان وان ربك لهو العزيز الرحيم او يقينا رب ستا خامخان يزور وزات ورم من كونكي وانه لتنزيل رب العالمين وس اثبات صدق الرسول كي ده نبي شنوالي ثابتين وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ دا آئی سر سر دا قرآن رشنی والا ام ثابت ای او یقینا نازل دل لے قرآن رب العالمین دا طرف آد رب العالمین ننی نزل بی روح الامین راوڑ دل را روح امانت دار علا قلب کستا پس لبانی جیبریل السلام نے علا قلب کیور استا پس لے راوڑ چی من تات نتانی رگی نا دانا چی بغوک دیور دل دے اپتی بل لیس رہ دے نا پس لے راوڑ لتكون من المنذرين دیر پارج تشید ير ور کون گنا بلسان عربی مبین بجوار و اخکار بانے دیں و انه لفی زبور الاولین او یقینا تصدیق دری قران لفی زبور الاولین خامخا پا کتابون اولنو کی دیں مخکنو کتابون کی قران تصدیق شتریں اولم یکن لو ماتن آئین شری خلق دا پاری و نخا ان خدا د ای عالمه علماء بنی اسرائیل چې پیژنې دی قران لره دی نبی لره علماء د بنی اسرائیل دی خلکو د پاره دا نه خپوره نه ده چې بنی اسرائیل کوم علما دي هغه د نبی پیژنې او د قران پیژنې بدا غټ نه خدا کرم ځکه چې په تورات کې د نبی تصدیق موجود او په انجیل کې موجود دی ولو نزل على بعض العجمين او کچرته موږ نازل کړو دا قران په بعضی عجمیان باندې فقرأوا عليهم بسلو صلو دا پدی بانی ما کانو بی مومنین نو دی پای بانی مان لرون کی دا قصتاز خپل عربی دی بیولی نمانی کذالک سلکناو فی قلوب المجرمین دارنگی منگو را نباسو دا قرآن پزرون دا مجرمانو کی من آو رئیو تا لا یومنون حبی دی مان روڑی پدی بانی حتی رول عذاب العلیم تردی چدی بینی عذاب درناک فیاتیهم بغتتا نرا بشدی تناصاب هم لا شرون دی بن پویگی فیقول دی بوائی هل نحن مندرون ای منگ ید مولا ترگل شونا نو سلز جنو کئی افا بی عذابنا استاجلون نو اپا عذاب زنگ بائی دیو جلتی کئی بجلتی غواری افا رئیت خبر را کئی متانا ام سنین کچری منگ مسیح ورکو دیو تایو سو کالا محلت ولورکو دا دنیا نعمتونا ولورکو ثم جاءوا بيرا شديد ما كانوا يعدون حغا عذاب شديد سره وعده کېدلې شي ما غنانم د فون کې دیون عذاب ما كانوا يمتون حغا مزي جدي تور کېدلې شي تغه مزي بدی چې د پنه کې وما لكنا من قرت الا لا منذرون او موږ نو هر اکړې سی او کله الا لها منذرون مگر دای د پار ير ور کوون کې او ذکر د پار د یاداش
د پار د یادا شور کور او د پیغمبران وته ير ور کړی وا وما كنا ظالمين من غنو ظلم كون کی من ظلم نو کړی وما تنزلت به شياطين د کی بل شي ذکر کی د قران کریم وما تنزلت به شياطين او نه دی راول دا قران شیطانانو وما ينبغي لهم ندي مناسب دای د پاره ما ستي او ندي طاقت لري انما نسم لمعزولون یقینا دیو دا اوریدل قران نه لمعزولون خامخا شړل شوی دی دی قران شی اوریدل دا بدی باندې بد لګي پر شیاطین باندې فلا تدم الله الا الاخر ان مر ابل الله سر بل الا فتكون من المعذبين تبشدا صبر کل شونه نو آداب نبی د ذکر کی وان دی راشیره کل اقربین ایر اور که خپل خاندان نیز دیتا لو لدی خپل خاندان نشورو ول چی خاندان نی ملګری شي به نور خلل د سنی شي ویلې واقف جناح کلی من تبا ک من المؤمنین او خد ک خپل وزر هغه چا د جستا تابعداری کړي د مؤمنان نا وزر خد کول کینه نرمی کول لا تخ خپل ملګرو سره نرمی کوا فین اسو کنو کجری استا نافرمانی کئ فقلت انی بری مما تعملون یقینا ز جدا دا غمل نج تاسو کوي څه مطلب ان تاسو د اعمالو تایید نکوما کما غلطی چې تکې د نظم برات دی ور بدی کې دینیم دا مطلب ادارې چې نه چا د غلطی بتایید نکې دا سره چې کشر غلطی و کې مشر و چې خیر دی ټیک دا څه فرق نکې نه نوې دا غلطی ده غلطی ته غلطی وې انی بری مما تعملون یقینا ز جدا دا غمل نج تاسو کوي وتوکل علی العزیز الرحیم وتوکل کو پاس اور ور ذات باندې چرام کوون گیری الذی ذات یرا کچین تاحین تقوم کل جت ودریگی کل چو مانز باندې ودریگی یا بیان تپاسی وتقلبک فی الساجدین او اوڑی دل راوی دل صاف سید کوون کو کی یا مراتن منز چ جمع منز کی اللہ عزدینم یا تن مراد موحدین دی موحدین سره چې کله تکینه پاسی اللہ عزدینم انه هو السميع العليم يقين الله اوريدونکي پویا دي مشرکان چې نغي ویل دا قران جي دا شياطين راوړي دي مخکې دا یو رد وکوم اوس بل طریقې سره رد کړي وما تنزلت به شياطين هل نبيكم عايز خبر درنه کوم تاسو مخکې وما تنزلت به شياطين شيطانان دي راوړي اوس وي شيطانان دا بچا راځي هل نبيكم عايز خبر درنه کوم تاسو ته علا من تنزل الشیاطین باغچا بانی چی رازی پی شیطانان شیطانانی خوال رازی مل گریدی تنزل علا کل افاکی نظیم نازلی کی پاری اوڑی غرد دروجن بانی آثیمین چی گنانگار وی افاک مانی اوڑی غرد دروجن مبالغی زیاد او آثیمین مانی گنانگار یلقون سما دی غرزی اوری دلی شوی خبران وگونو دا کائنانو کی حدیث کرا غلی دی دا شیطانان جی کمی دا د یو بل پرې وګو باندې ودرېږي د الله له طاقت ورکړلې هوا د کر یو بل په وګو باندې ودرېږي اسمان ته ورسیږي او ډېر زیات هم دي کنه اسمان ته چې کله ورسیږي نو چې وایي شي وي په دې اسمان کې د ملایکا هغه سوتي په دې تکرار یې کوي مثال په تور باندې دا وایي شي وي چې باران بکی سبانو پلانې علاقه باندې یا پلانې سړې و بادشاہ کیږي پلانې سړې و د بادشاہ نه لري کیږي دا خبره تغیز ہوتا ہے دانا شیاطین واوری نو چی کل واوری اکم کچ اسمان دا گوگی خود لگی واوری نو ملائک پسی اشغل را خلاص کی نو کل کل اگر شغل لان دی کی او کل کل داگی در رسیدو نو مخی مخی دیارا کوشی لان دی زمکی ترائشی نو دا کم جی دا کاهنان دی دا پالگری مالگری شی نجومیان دی دیو تو بگو گونه کیا خبرو غرزی چه سباب بدا سکار کی بل سباب بدا کار کی یافتہ بعد بدا کار کی نای و سر یو سل درو غو سنور ملگری کی او بیا پیشنگوی ور کی نای و خبر چی صادق شی بطول خلق پاقی بانی بے اعتماد کی چی او با دا خورشی پیشنگوی ور کڑی وا دا دا نجومیان مجومیان اکثر دا سیکی پا دا اخبارونی کی بایون نم ور کئی چی را جی پلانی دا پیشنگوی ور کڑی وا رشتی نشوا موخ کی دا ور کی تقریبا 2002 کی غالبا 2002 پای کی و نجومیون آغا اخبار کی غر بیان ور کڑی وا او ای صحیح گوری انگریزو پیشنگوی ورکڑی واچی دا کی 2005 یادا و کسش یادا و چی پدی که با امریکا مکمل ختمی گی او ای داغ نجومی دی چیر دوسری جنگی عظیم داغی پیشنگویم دا ورکڑی بڑا آقون تی سڑی ہو اگا 2024 ورز ایس پتا ہو نرگی دل تول درو ہو اکسر
الله وی دا شیطانان بدی باندې راځي یلقون السمع دی غرزی اور ادلی شی خبره په وګونو د کائنانو کې السمع په معنی د مسموع باندې دی واکثرهم کاذبون اکثر بدی کې دروژن دی دی به نبی ته نسبت د شعر مکاوی دا شاعر دی د بدی کې دای جواب کوي و شعرا و شاعران شریعت تبی و ملغاون تابیداری کوي دای سرکشان گمران خلک دای تابیداری کوي او د دې نبی چې کوم تابعدار دي او صحابه دي او نیکان خلک دي الم تر ته نه ګوریا نو فی کل وادی یهیمون چې یقینا دي په هر قسم خبرو کې وا یهیمون سرګردار دي فی کل وادین وادی خو عام درې دی ویل کی الم تر ته نه ګوریا نو فی کل وادی یهیمون چې دي په هر قسم خبرو کې یهیمون سرګردار دي او پریشان دي کله د چا سیبت شروع کی شاعران نو کله د چا غیبت شروع کی کله بری اسمان ته ورسې او کله بری ذلیلې کیستا چې پیسې ولا ورکې او صفتونه کې چې بری صفت کې او چې صفت یې نه کې او پیسې ولا دی خوا کې پټاس ته اخلاص کړي ته خپل دوړي وی دي ټول دروغ وي وانه یې قولن ما لا یفلو نو کله به شروع شي د محبوبې زل په یادې زل په لاندې او زل په باندې ادقه زل په طبیعت کې د پخورا کې چې دې به وخوري کنه بے دی دوبرا نفرت کیا لئے اختب کیا دیا ویدر کیا شئی وارتا ہے وانم یقولون مالا یفرون یقینن دی وائی آسج دی وی نکین دو شاعران خود نیکان خلق مشتر کنا اوز داغی سسنا کئی چھ داغ شاعران دی جکن بیدی ندی نور نیکان خلق شتر جاغی اشعار وی نظمون وی خیستا خیستا اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا مَغْرَا کَسَانْ شِمَانِ رَا وَلَي دِن وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَعَمَلُوا نِكْرِنِكَ وذکر اللہ کثیرن یاد اللہ تعالی ډیر یاد اللہ ډیر په شعر کې اشعارو کې الله یاد د نبی صفاتونه کوي او دار د دین صفاتونه کوي د جهاد صفاتونه کوي دا خو کار دی کړه حسان ابن ثابت رضی اللہ عنہ دا د نبی صلی الله علیه وسلم شاعر وو هغه باندې د مشرکانو جوابونه کول نبی وره په خپل باندې منبر کې خود علی منبر ته وخیجل او دی خلاف اشعار وی او دا په دې باندې غشیر مډیر خطرناک لګی ویل اب هغه اشعار ویل یو بیری مسجد کې اشعار ویل ادې غری حصار ابن ثابت نبی صلی الله علیه وسلم د وفات وروسته نو عمر ځانو چې تیر شپه دی خوابه نه نو عمر دې سی بد بد وکتل اخو دې زور ور سړی وکنه دا شیر نه میرې چې نه خوخه ورته سی بد بد وته وکتل حسن او تیر ما ته بد بد مکو ویل دا شیر نه ما د هغه شاو مخ کې ویری چې هغه ستانه ډیر غره محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ما ته سنې ته ما ته سیوی عمر تی سلاړو نو اشعار جی کم دی سړی ویلی شي خو دې کې خا غدیات لري وره شیرونه بر ډیرو دونه زورم نور کې وره چې به په قران یې سپری دی لکه زم ډیر ملګری یاغي د نظمونه ډیر زیات اوري قران او رسري بو دوري نه نه قران هم اور او خیر دی کله کله به نظمونه مو اوره دا خیر دی هغه ویلی شي وذکر الله کثیر یاد الله تعالی دې وان تصرو دی بدلا غسلیم بعد ما ظلمو پس دې نه چې بری ظلم شوی دی او شیرونه کې خپل بدل اسره وسيعلم الذين ظلموا عذر دې چې پوي بچا کسان چې ظلمې کړې دي ايم قلب ينقلبون چې کوم طرف ته دی ووړي سورۃ النمل دې ته سورۃ سلیمان مې کې درې شي ما کې سورۃ سیر بد دادې ما کې دلایل نقلیه د انبیاء ذکر شو دلته باقی نور انبیاء واقعات به ذکر کړي مقصد به دې سورۃ کې اغه نفی د علم الغیب د انبیاء علی مسرات و سلام له دنیا کارو خلقنا بسم الله الرحمن الرحیم طاسین تلکات القران د دون القران دی و کتاب مبین او د کتاب ښکار دی کتاب مبین د قران صفت دی خدا نه هدایت او بشرا للمؤمنین خوشالی د پار د مؤمنانو اوس د ای صفات ذکر کړي د مؤمنان سوق دی الذين دعا كسان يقيمون الصلاة تجري پابنی کے رمانزم ويوتون الزكاة اور کئی زکاة وهم بالآخرت هم يوقنون ودی پا آخرت بانی خاضی ویقین کئی ان الذين لا يؤمنون بالآخرت يقننا كسان چیمان لري پا آخرت بانی زينا لهم آمالهم من خیست کردی دی تاردی و بد عملنا فهم یا مون دی سرگردانا تخفیف الور کی اولائک الذین دا کسان دی لهم سوء العذاب چری دا پار بد عذاب دی په دنیا کی لهم سوء العذاب فی الدنیا په دنیا کی بد عذاب دی وهم فی الاخرت هم الاخسرون ادیو پا آخرت کی خاص دی تاوانیانی وینک لتلق القرآن نبی توسط سری ورکی او یقینا خام خاطر کی دلشتات قرآن
من لدن حکیم علیم د طرف دا ذات چې حکمتونه واره دی پوه دی نو په هر واقع کې حکمتونه دي نو اوس واقع د موسی علیه السلام دام ذکر کوي د پاره ډېرې حکمتونو اذ قال موسی لیالی کله چې ویل موسی علیه السلام قل هلته انی انست نارا یقینا ما لیدلی دی اور لرا دا ګوره دلیل شو په دې چې نبی عالم الغیب نه دی اته دا پته نشته دی چې دا اور دی او که نه د هلته رڼاګانې دي صادقكم منا بخبرين زر دے چھ زبر اولم تاسو تنیر بخبرین خبر دلاری لار دی ورگ شیوا د چکل مدین واپس رات خپل کور عالم ورسو اواتیکم بشاب قبس اواتیکم بشاب قبس یا بر اولم تاسو تا یو شغلہ بلک لے شوی قبس شلیت کے دے اواتیکم بشاب یا بر اولم تاسو یو شغلہ بلک لے شوی قبس شلیت کے دے لعلکم تصلون دیر پارجی تاسان گرم گئی دی یخنی موسم و یخنی مشی و دوڑو و تاس بزان گرم گئی فلم ما جا نور کل چراغ ایتنو دی آواز شوان بوری کا چی برکت ور زولی شوی دی من فی النار پاچا بانی چی پا طلب دور کی دی من فی النار مان من فی طلب النار برکت ور زولی شی پاچا بانی چی پا طلب دور کی دی و من حول آواز و جی چاپی را دی ندی چا دی ملائک ملائکم راغ دیون وسبحان الله پاک د الله لره رب العالمین شرب د ټول عالم دی یا موسی ان وان الله العزیز الحکیم اے موسی یقینا ز الله یم چې ضرور ذات مې حکمت و علیم والقی عصا کو ور ذو خپل امسا فلم ارا انور کری چې ولید لرا ته ته زو چا خزی دلا کان جانن گوی کدا نری مارو په منډه کی ولا مدبر او ګرځید شاک اونګه موسی علی السلام منډکلا دی تخوف طبعی ویلگی نمارن خلقی ری ولم یواقی ورستی نکتل اللہ تلیا موسی موسی علیہ السلام لا تخب میں ریگا انی لا یخاف لدی المرسلون یقینا نیری زما پخوا کی لے گلے شوی پیغمبران زما پخوا کی نیری الا من ظلم دی سستم قطع دا الا من ظلم لیکن آسو چی ظلم کڑی من گناونے کڑی ثم بدل حسن بیا بدل کی وکنی کی بعد سوین پس بدینا فینی غفور رحیم نی قرنزیم بخنک ان کے میرابان وادخل یدک فی جیبی کا بل موجز والور گئی داخل کا خپل لاسی فی جیبی کا پخپل گریوان کی تخرج راوزی با بیضا تکسپین من غیر سوین بغیر سر نقصان فی تیس آیاتین لائم فراوان و قومی من ارسل لہو فی تیس آیاتین منگولی گو پناہ موجزو کیلا فراون فراون تا و قومی دا قوم تا انہم کانو قوما فاسقین یقنان دیو قومنا فرمان فلما جاتم آیاتنا مبصرتن ارکل چرال دیتا زمنگ موجزی مبصرتن رڑاک انگیوی اخکاروی قال دینا دا سیر مبین دار جادو اخکارا و جحدو بیا دیو انکارو کدائینا واستيقنت انفسهم وحال لا شيء يقين كله باي باني ديو نفسونو يعني ديو خو انکار دیو کو لیکن بزرگ کدن نبی یقینو دی فرعونیان تخبط او چدا معجزی دی وجحدو بیا دی انکار کو دای لا واستيقنت انفسهم او حال لا شيء يقين کله پای باني ديو نفسونو ادي زنو او تا انکار یو لیکل دی ظلم د وجه د ظلم دا او علو نو د وجه تکبر نه دا ظالمانو متکبرو فاندر نگرہ کئی فکان عاقبت المفسدین کہ سرنگو آنچان دا پسات کے ان کو ولقد آتینا داود و سلیمان علما دیکھ وستور حکمتوں نے ذکر کہی واقع داود علیہ السلام اور سلیمان علیہ السلام چھپائی کی مقصد نبی تصری ورکولی ولقد آتینا داود و سلیمان علما یقینا منگ ورکڑو داود علیہ السلام و سلیمان علیہ السلام تا علم پلا روزی دوارا وقال الحمدللہ اللذی ویل دی دوالو چې ټول صفاتونه د کمال خاص الله لردی الذي آزاد فضلنا چې موږ دی غورواله را کړی دی اعلی کثیر من عباد المؤمنین په ډیرو بندگانو خپل مؤمنانو باندې نبوت را ترا کړی کتاب را ترا کړی په ورثه سليمان او داوود او نائب شو سليمان عليه السلام د داوود عليه السلام نه د دین په کارونه کې ورثه ما وارث من نائب شو دا په ځای باندې د کار شروع کړی دی وقالوا ويل يا ايها الناس خلقوا لمنا منطق تيري دي ته اظهار د معجزه ویلی شي خپل معجزه او تخکار کولی وقالوا ويل يا ايها الناس خلقوا لمنا منطق تيري من تخود لشي خبر د مرغانو
ووتینا من کل شی ان موږ ته راکړلی شوی ده هر قسم شینا هر قسم ضروري سامان د حکومت موږ ته راکړلی شوی ان هذا له هو الفضل المبين یقینا دا خامخا مهرباني د ښکارا وحشر لسليمان جنوده من الجن والانس او جمع کلی شو سليمان عليه السلام تلخکر داغ من الجن د پیریان نو والانس د انسانان نو وطير د مرغان فهم يوزعون و تقسیمېدل شو په ډلو کې ڈلی ڈلی بیکلا بیا بجی روان شول حتا تردی پوری دا تولوا دین نملی کل جدی ورالو پیو درد می پیو وادی دمی کی آنبانی تردی جی کل دی ورالا لوا دین نملی پیو میدان پیری دا میگی آنبانی دمی کی آنو یو غار تکندو پایی مانی ران امام بی قائی ویلی دی او ادا سے مالی دے دے وی دا یمن پالاقا کیو اول تیو غار تکندو یو غار میدانو دو میگیان اوڑی زیت میگیان پکی پائی بانی را آگئی قالت نملتن ویلیو میگی یا یو نملے میگو ادخلو مساکنکم داخل شیخ پل کورونو تا پل کورون تا داخل شیخ پل سلو تن نوازین یو میگی پکی ویل نملتن دا تانیز شکم دے دا معنوی دا غر لفظی دے دا معنوی ندے قالت نملتن ویلیو میگی و بازی خلق کوئی ارجوی دا میگی ووئی نبی استدلال کوي د دې لپاره چې وایي د ښځې حکومت خیر دی وایي ولې میږی وایي چې د میږیانو مشري کړې وه بیا موږ خو څه میږی نه وي چې اوس ته باندې موږ میږی مشره کې قالت نملتن ویل یو میږی یا یو نملې میږیانو ادخلوا مساکنکم داخل شي خپل کورونو ته یعنی خپل سرو ته لا یعطمنکم سلیمان چې خپې کینه دي په تاسو باندې سلیمان علیه السلام جنودو دا لښکرې وهم لا یشعرون دوی به نه پوهیږي دی ته پته نه وي چې دا لاندې میږي اندي فتبسم ضاحکا من قولیا نو مسکی شو فتبسم نو مسکی شو سلیمان علیه السلام ضاحکا چې خندیدونکی و الاول سړی مسکی شي بیا وروسته وخاندي الاول دی مسکی شو بیا وخندل فتبسم نو مسکی شو ضاحکا چې خندیدونکی و من قولیا دا د وینا د وجنه وقال ویل رب زما ربا وزینی مال توفیق راکا نشکر نعمتک اللتی چې شکر ادا کوم د نعمتونو ستا هغه انعام تعالی چې دا کړی ما باندې والا والدی او زما مور پلار باندې وانا عمل صالحا چې زه عمل وکم نیک ترضا او چې ته خوښی غې لره وادخلنی برحمتک وما داخل که په خپل رحمت سره فی عبادک الصالحین په بندګانو خپلو نیکانو کې وتفقد الطیر اوس هغه اصل مقصد ذکر کړی مقصد خبری واقع کې دارې چې ګور سليمان عليه السلام ته مرغانو خبرې هم خود لې شي لیکن عالم الغیب نه لري ملا شرکک نشرې پته وته نشي چاته تلې لري دارنګي په ملکی وطن نه کې پر او باشي کې پټ باشي کې بلقي ست پته نشته لري وتفقد طير وازري يا سره د مرغانو تفقد ویل کې د چا د ورکوالي معلومات کول مراد نه دي ازري غسل وتفقد الطير وازريا سره د مرغانو فقال دي ويل مالي الا ار له در اسري مال ار چې سنين مولا چرګ هود هود ویل کی مولا چرګ تا ام كان من الغائبين او کده د غائبين کو نه دي يا غو به مجلس کې شته زينم او يا غائب دي مولا چرګ چې کوم دي دي وجل حرام دي ودا باز خل دا مولا چرګ کولي حديث کې من راغلي دا بنو ولي وره سلور حیوانات تی چاغا وجل ناروائی نها رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قتل اربعین نبی صلی اللہ علیہ وسلم لسلور با حیوانات و قتل لمن کری دا حدیث ابو داود کی رغی النملت والنحلت والهدهد والصورت یو میگی دے یو دا شات و مچی او یو دے ملا شرگک یو دے ٹیغا ندی دا قتل نبی صلی اللہ علیہ وسلم من کری دا مقیب دے لکاوی نا ٹیغی مشتری ملا شرگک کی مشتری من دی گولی دا ناروائی لو عذبن وعذابن شديدا مدوی چې یا خودل ته مجلس کې نشته دی او یا شته خزینینم نو پته وته ولګی چې هغه نشته او غایب دی نبی ویل لو عذبن وعذابن شديدا خامخا عذاب سزا او کم د سزا سخته او لاذبحن یا بزال الکم دلران او یا دینی بسلطان مبین یا ورالی ما ته دلیل ښکارا یعنی که سزا سخته وا جدی به ملک به کا سخت روج بیا ول سر بای سزا ور کم یا برات عذر پیش کی چې زول نه ما دا دلیل په دی باندې چې څوک حاضر نه غایب نه اله سزا ور کول شي سړی لیکن که شاګر او استاد د غو عذر پیش کینو عذر به منی بیا غوري ال د دار جنان عذر مزر نشته شا ولا سیسه دا غلطی دی غوري
یو ټیک د بازي شاګردان درو وای بازي کسان شاګردان درو وای ناغي لبی ټیک د سزا ور کولای شي لیکن چې کله د شاګر دغه تا ته عذر معلوم شي چې واقعده بیمارو یا سبل سمړې شو دې بیا خیر دې بیا سزا مور کوا فمکث غیر بعید نیسارش لغوندی غیر بعید چې نو لري مان لغوندی سارش بزدار راغه چراغه دې ته پوزو چرته لوي فقال دوت الى حط ما راګر کله په پليلم کې بمالم توحد بیا سجتا انده راګر کله الران ور مولا شرګر کم دا عقیده ده چې سليمان عليه السلام عالم الغيب نه او دلیل له بده چې ور علمي کلی ور د صرف الله سره دي بل چا سره علم شته بنا شرګر سليمان عليه السلام ته ماده شي شي په علم کې راګر کله یتا ته نه معلوم فقال دی ولا حط ما را گیر کړه په خپل علم کې به مالم توحید بیا چې تا اند را گیر کړه الرم وجیتو کم ان سبین بنبی یقین ما را وړه تا تر سبا مقام نه خبر یقینی سبا مقام په یمن کې دی انی وجتم را تن یقین ما مندلی و خزا تملکم چې باچی کې دای و اوتیت من کل شین ورکل شوی ته هر قسم شینا هر قسم سامان د حکومت ورکل شوی ولها عرش عظیم دای د پاره د تخلوین وجدت ما من ذي الرا وقوم وقومها ذي قوم يسجدون للشمس جدي وسيدي كين ورتا من دون الله ما سوى الله نا دي بنور بني قال وزين له من شيطان وعمالهم خس كري دي شيطان دي بدا ملونا فصدوا من السبيل من كري دي لا دسم لارنا فهم لا يهتدون دي هدايه نبي مني الله يسجدوا لله دار ملا شرك خبر دي الله يسجد لله دي ولي سيدنا كي الله تعالى الذي آزاد يخرج الخبأ في السماوات چراو باسي پر شي نه پاس ونه کي ولر دي پس مکه کي زمکي نه پس نه راو باسي وبت راو باسي جواهرات راو باسي او د اسمان نه پر شي نه سري باران دي نازل اين وهي نازل اين الذي آزاد يخرج الخبأ چراو باسي پر شي نه في السماوات پاس ونه کي ولر دي پس مکه کي ویالو پوئی ما تخفون پاسج تاسی پٹوئی وما تولینون پاسج تاسی کارکوئی اللہ والا چید لا الہ الا ونشرب المعبود ما سوا دانا رب العرش العظیم شرب دا عرش لینیم قال ویل سلیمان علیہ السلام سننظر زدے چمن بوگنو اصدقتا چیتر اشتیا ویم کنت من الکاذبین وکتکید دروجننا کتید دروجننا اذا بکتابی آدم ویسا خصما چدا دیم فالقی لیم پسو غرز ودا غیتا خطی ولی ولی گیدا ویسا ثم تولعنم بیا پڑڑ شرد دیونا فاندرن انتظار کوا مادایا رجیون جس جواب دی واپس کئیم آئی دی جکل خطوی وڑ خطی وطور آرتاو آئی جکل خط کولاو کو زر دربار ودر او اختل پل کابینی رو اختل قالت ولی آئی والملو اے دربار والو انی القی لی کتاب کریم یقینا غرض ولې شه دې ماته یو خدي عزتمن خدي عزتمن دا چې یو خو پکې نوم لیکل شي او بل بسم الله باندې ابتدا شي وا بل مضمون مزدارو ان من سليمان یقینا دا خد سليمان عليه السلام له طرف نه ني و ان بسم الله الرحمن الرحيم او یقینا شروع د دې خط په نوم د الله باندې دا چې عام او خاص مهربان دي یا ډېر مهربان او همیشه مهربان دي او خط کې دا لیکل شي الله تعالی علیه چې تاسو لوی ما کوي په ما باندې حضور مخکار کوئی زما مقابل کی واتونی مسلمین راشی ما تا مسلمانان او تابی قالت ویلی آئی والملہم اے دربار والو افتونی مالا مشور را کئی فی امری پکار زما کی ما کنت قاطعتا امرن زنی ما پیسلکون کی دیو کار حتی تشدون تردیج تاسو حضری وی قالو دیویل مطلب ایداو جی جنگ کو کرا تسلیمی گوتا قال ولي خلقو نحن ولو قوه من خاندان طاقتيم وولو باس شديد نو خاندان د جنگ سختيم مرمون جګړه کو نور ستا په سره دا ول امر ویلي کې کار سپار له شه تا تا فن دوري نو تو ګرما دا تا موري جت سو کم کې قالت ولي اخذو خيار وريونا ويل دي خزين دل ملوک يقينا باشيان اذا دخلوا قريه كلا جديو داخل شي وکلي تا په طريقه د جنگ سره افسدوان دی وران کې لره جنگ او ذخیره جنگ او کلی ورانی وطن ورانی وجعلوا عزتا لذل او دی وګرځي عزتمنو سیدون کې دای ذلتن ذلیلا کم چې بکی عزتمن غره کې بادشاہان وی وزیران وی هغه ټول به قیدیان شي وکذالک یفعلون ودان دی وکار کوي
دی ویل وسی معلومات کو مکا چرته دال لاله چی دنیا لالش کی وس پیسی ور کوزان بت اخلاص کو و انی مرسله الیم بهدیه او یقینا سلیگون کیم دی ته یو ډاله فناظره انتظار کون کیم بیا ارج المرسلون چې څه جواب ور کیم څه جواب واپس کی لګلی شوی بس هغې والا تحفه ولېږله نو بیا مفسرین ذکر کړي ډېر قیمتي تحفه والا تیاره کړې وه چې پای کې د سرو زرو دایي خښتې و پکې جواهرات و پکې ناشنا ناشنا قیمتي کاڼي پکې وو فلما جا سلیمان انور کله چې راغی استاد سلیمان علیه السلام ته هغه پوه شو خو نبی دی قال ویل دا تم دوننی بمال آیا تاسو مدد کوئ زما سره په مال باندې فما آتانی الله فساد سے چرا کڑی اللہ ما آتا خیر غور دی مما آتا کم دا سنج در کڑی تاستا بلن تم بی حدیتی کم تفرحون بلکہ تاس پا خبر ڈالی بانی لوی کوئی دا سر ڈالی خونا دا واپس کدا ویلی ارجی لیم واپس شدیو تا فلناتی انہم خام خام راولو دیتا بجنو دین لخ کریم لا قبل لهم بیا چی نبی طاقت دید پار داغیم ولا نخرجن من ذلة او خامخا من غوبا سدي لرد دينا ذلة كمزوري وهم صاغرون ودي بي ذليلان بس خاغي جکل پم منډه باندې جواب ورساو اغي زر برته جواب را ولېګم یي بس من غتابي او بس جنگ من نه کوم تا ته تسلیم شو نو وس هغه تسلیمي کې نو سليمان عليه السلام خواته راضي نو سليمان عليه السلام دي تخپل معجزه خي زکه اوس تر دین دعوت ورګي کنه قال ايو سليمان عليه السلام يا ايو الملا و دربار والو ايكم يا اتيني بعرشيا كم يو بتاوس يو ما تراولي تخدري قبل ان ياتوني مسلمين ما كدن جراش ما تتابدار قال عفريت من الجن هو اليو طاقة طور دي پيريان هنا يو دي ويل انا تي كبي زبراولم تا تراتا قبل ان تقوم من مقامك مخ یدینا چې تپاس ی دی خپل زینا د دې مجلس ته برخاست کېدو نه مخکې مخکې عمر را رسولی و انی علی لقوی و امین و یقینا زه په دې باندې خامخا طاقتور یم امانت دار یم قال الذی عند علم من الکتاب ویلا کا شدا سر علم الکتاب انا تی کبی زبراولم تا تراتا قبل ان یرتد الیک طرف مخکې دینه جواب شی تا دستا نظر د سرګی پرب کې به راولم بعضی علماء خویر دین مراد یو ولی و دد پا مجلس کی ناسو آصف ابن برخیا اگا وی داوی ویلو دا اسمی عظم یادو وی اویل زب استر کی پرب کرا و رسوم دا قول کمزور پا دی وجده چی نبی کل موجودی نو ولی جی کم دی دا کرامت سے حیثیت دی دا نبی معجزہ خود ارسن مقدمی بل لارا چی کرامت خود نبی پی اختیار کی نئی دی وی زب راولم استر کی پرب کی برا و رسوم پدې کې دویم قول لاره چې مراد یې جبرئیل علیه السلام دی دا سره علم د کتاب هغه زبر اړوند د سګي پرب کې به ورسو فلم ورا مستقرا نار کله چې ولید دا تخ مستقرا ولال عند دا بخا کې قال ویل دا من فضل ربي دا مهرباني در رب زمانه دی لیبل ونی دی را پار چې ما باندې امتحان وکیا شکر چا ز شکر کوم امک فرو کنا شکر کوم ومن شکر او چاجی شکر ادا کو فینما یشکر لنفسی نو یقینا دے شکر ادا کی د پار د پیری د خپل زانو من کفر او چاجی نا شکری وکلا فین ربی غنی کریم نی رب سما به حاجت دے او عزت مند دے و سلیمان علیہ السلام دا کی د عقل معلوم جدا پوی کنه پوی قال وی سلیمان علیہ السلام نکرولا عرشا بدل کئ دے تا تخت دین دا ولی کل باشیان جیوی نو غاسی باشیان شوی غنور قمه قلوی لیونی وی کنه پس بیگی نه ډیر بادشاہ نه لیونی راځي قال ول نکرو العرش بدل کیدی تا تخدنی نندرو چې موږ ګورا ته تدی چایدا پویګم تکون من الذی لو کدا کیدا کسن لا تدون چې نه پویګی فلم ما جات نور کل چرال عقیل و تو ویلی شو اها کدا عرش کی ادس استا تخدین ولې تخ کې لک ترمیم مرمی و کی بدل را بدلې کای لکه پای کې ملغلر وغیرہ لګیدلې وی چراله وتی ویل هغه ستا تخت سی دی قالت ویل هغې کنه هو گوی خدا هغه دی گوی کې دا خو هغه دی و اوتینا العلم من قبلیا او موږ ته راکړلی شی علم علم د الله په قدرت او ستا په نبوت پارې من قبلیا مخکې را دینا یعنی ستا دا خط نه موږ ته ستا صداقت معلوم شی و کنا مسلمین موږ یو مسلمانان و صدا و منع کړی و دل را ما کان تابود هغه څوک چې دی بندگی کوله من دون الله ما سوا د الله نه
انا كانت من قوم كافرين يقينا دعوة قوم كافرون قيل لا ادخل الصرح اس خدا باشین ختم شو کر اس دا باشین جی کے ولے دا خدا باشی با محل کی وسی دلا غٹ محل ہی غوخت کر دے دے پار یو محل دے جوڑ کر دے پار چ وسدا بکی وسی گی نو دے پار دی شیشی یو محل جوڑ کڑے ہو قیل لا ادخل الصرح ویل شدی تا چ داخل شدی بنگلے تا فلم ماراتون ور کلی چ ولی دا الرم حسبت لجتن گمان پیو کو دو ڈنڈو کی دو بو دو غلی دو بو لجتن مان غلی دو بو ڈنڈو کی دو بو بالکل تک شین خکار کی دو وکشفت ان ساقی یو آقی خکارک لخپلا پندی پی سیرا چو دکلی قال دو تولی نو سرم ممردن یقینن دا یو بنگل دا جوڑک لیشو دا من قواری دا شیشونا دو بن دی دا شیشا دا گوری پی سیخ کدکا قال تویل دی رب رب سما انی ظلمت نفسی قنم ما ظلم کڑی پخ پلزان مانی واسلمت ما سلیمان و ما اسلام راوڑ دی ما سلیمان دو سلیمان اسلام پر ملگرتیا کیلی اللہ خاص اللہ را پارا رب العالمین شرب دٹو العالم دی ولقد صلی اللہ ثمودا قوم صالحا اس واقع ذکر کئی دا حود صالح علیہ السلام پر ایک مقصد تخفیف دنیوی دی ولقد ارسلنا الى ثمود قوم صالحا يقينا من لغله سموديان ترور دای صالح علیہ السلام ان عبد الله چه عبادت کوی د الله فاذا فريقان يختصمون ناسا پاغ دوړلی شو يختصمون جی جګړه کوله سر رسول الله صلی الله علیه وسلم ملګری شو او سره خلاف قال وی دیا قوم زما قوم علی متستان جو نبی سیتی ولی په جلتی باندې غوړی عذاب قبل الحسنتی مقدی مان راولنا لولا تستغفرون الله ولي بخرن غوالد الله ان لعلكم ترحمون دې په پاج بتا سره وکلي شي قالوا طيرنا بك اول ديو من بد حال شي استا پوج باني وبمما کو دا چا پوج شي استا سره دي استا پوج من ته بد حالي ملاوش قالوا يل طائركم عند الله بد حالي استا سود الله سره دان بل انتم قوم تفتنون بلکې تاسو قوم چې تاسو عذاب در کېدل شي تفتنون من تعذبون وکان فی المدینه تسعۃ رهط او پخار کې نه کسان نه بدماشان یفسدون فی الارض چې فساد کوي پس مګه کې ولا یصلحون الاصلاح کاری نه کوم قالوا یلیو تقاسموا بالله یو بل تقسمونه کوي په نوم د الله باندې لنبیتنه چې خام خام با د شپې ور شو په د باندې په دې صلی الله علیه وسلم واهلو د پاهل باندې ثم لنقولن لولي بیا بمنگ وایو د وارستان تا ما شهدنا مالک علی چې موږ نو حاضر شوې زید علاقت دا لدتا و انا لصادق یقین موږ رښتینی یو چل بو ویلو په د باندې ور شپې هم لو کو بیا بمنگ وایو چې د پال پسې موږ نو ورغلی په دې کې خو موږ رښتینی یو و مکرو ما کرن دیو چلو کو چل و مکرنا ما کرن موږ پټ تدبیر کو پټ تدبیر کولو سره و هم لا شروع نو دیو نه پوهیدل فانظر نورا کیف کان عاقبت مکریم جس رنگو انجام دا چل لدیو انا دمرناهم یقین من هلاک لدیو لرا و قومهم او قوم دیو اجمعین طول فتلک بیوتهم دا دای کورو ندی خاویتن چرا پری وطلی دی یا خاویتن مانا چی خالی دی بما ظلمو پدیو یجدیو ظلم کردیو ان فی ذالک یقین پدیو آقے کی لا تنخم خان نخدا نخدی بردلی قومی عالمون دا پار دا قوم چی بویگی واجین الذین آمنوا مخلص لا کسان جی مان روڑے وکانو یتقون او دیو چی تقوائی کولا ولوتن اذ قال لقومی دبل واقعا پدی کی مقصود دا دنیا دا عذاب نیرا ورکی اخل کو تجدیل علیہ السلام دا قوم بشان تعمل کی ولوتن امنگ لگلی لوت علیہ السلام اذ قال لقومی کل چیوی لقبل قوم دا اتاتون الفائش اتایتا سرات تکوی بیہائی توانتم تبصرون او حال لانی جتا سپوئی وئی یو من ادا دے مروان تب تبصرون تاسیو بل تگورین دم ربی حیاء خلق اینکم لتاتون الرجال یقین انتازو خام خارت تراتکوی ناری نوزا شہوطن پشاوت سرمین دونی نسائی ما سواد زنانونا بل انتم قوم تجلون بلکہ تاسی قومی جد جال کار کوئی فما کان جواب قومی پس نو جواب قوم دد اللہ ان قالو مگر دا خبر چی بیویل اخرجوا آل لوط من قريتكم وباسي خاندان درود عليه السلام د خپل کلینا انه مناسيه تطهرون يقينا ديو څخه لیدې جزان پاک پاکي
فانجينا مخلاص کده رواله ورداله الا امراتو مگر خزر دو قدرنا چه مقر کلوائی لرا من الغابرین پاتی کدون گره پازاب کی وامطرنا علیهم مطرن مگر اوارو پدی بای ناشنا باران فسا مطر المندری نوڑی بد دی باران دی رور کلشو